أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الرحمن الرحيم ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البعثاء والضراء وحين البعث أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون دي زي پوري دي سورة دوية محيسا ذكر شولا دي زي نرستا ددی صورت دری مہی سے شروع کی ددی اولنے باب اول آیات کے لس امور د بیر ذکر کی بیا سلور احکام او قوانین سیاسی ذکر کی چھ دو داغین تعلق ساتی د حفاظت الانفس سرہ او دو تعلق ساتی دے حفاظت الاموال سرا قصاص تعلق ساتی دے حفاظت دے نفسن سرا او بیا دے وصیت مسئلہ فی الاموال دا دے حفاظت دے اموال و ذریعہ دا دریم حکم چکم دے سیام دے او داغی سر داغی امور متعلق دی دام دا حفاظت دا انفسو ذریعہ دا او بیرستا یو صلات اتیمات کی سلورم حکم ذکر کی چیاغا حفاظت دا اموالو دے او من دا یو بل دا مال دا خوراکنا پا غلط طریقہ بان دا سلور احکام چی ذکر کی دا یو سوال جواب با کئی پا یو سلنہ اتیمات کی او بیا با امر کئی فا قتال سرد آداب و دا اوقات و دا قتالنا دا باب پاخر کی با یو سلو پینزن نوی آیات کی ترغیب ور کئی انفاق تا دری آیات مخ کی سرا ربط پدی لحاظ سرے مخ کی آتونو کی دا تحویل دا قبلی دیر تفصیل سرا بیانو شو نو باز خلکو دی خبر لڈیر دمر احتمام ورکو چی داغی ذہن کی دارالا چی بس دا دین اہم خبر قبلہ دا دا چکل پہ یو مسئلہ کی اختلاف دیر پیدا شی بحث مباحثہ پکی دیر رو شی داغی دا وجن انسان پہ ذہن کی دارا شی جگنی بس دا یو خبر دا دین دا و نور خبر نشت دیرو مپسیرینو تقریبا لکی چی دزن مومنانو هم ذہن تدار آغلی وا چی بس دا دی قبلی مسئلہ اہم خبر دا و بس دینم طول دا دی دی آت کی اللہوی لیس البر را دا خبر سین را یوازی دنے کئی خبر قبلہ نرا بلکہ دنیکی دیر شکارون ری اگر ٹول پزان کی راوستل غواڑی دوی مربط مخ کی سرا فدیل حاض دے مخ کی آتون کی اللہ فرمائل اولائک اللذین اشتروا الضلالا دا یہود دی گمراہی غرکل دا پہدایت باندے دا خبر چی مخ کی آت کے وشنو یہودیانویل
نحن اصحاب القبلة من خوچیو دلا د طرف نه چکما قبلہ من لرا کړه شوی د من داغي خیال ساتو من څنګه اشترو دلال بیل هدا الله پاغي باندې رد کئ یوازی قبلی تا مخکول دین نه دی تا سنور کارونه داسی کری او دا بیماری په اوس وخت کې هم شته چې ځنی خلکا بس دینی په دې خبره کې را باندې کړی دی چې یار مړ پلان کې قبلی والا دی نو الله فرمایي قبلا صحیح دی چې د دین په احکامو کې او حکم دی خو یوازې قبلی ته مخ اړول هدایت نه دی د هدایت د پاره ډېرې خبرې دي چې هغه په ځان کې راوستل غواړي د آیات حاصل بداوی خلاصه بدایات داوی لس امور پایات کے اللہ ذکر کئی لس خبری پینزد آغا امور نا تعلق ساتی دا ایمان سرا او پینزد آغا امور کے تعلق ساتی دا اعمال سرا حاصل بدائی زان تا چسوک مومن وی ناغه د پاره د دې خبر او خیال ساتل ضرور دي ناغه پسله بزان ته مؤمن وي ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق ندي خاص کول د نیکی پاره ولو د مخن استاد سبانه فترب د مشرق او د مغرب بانی دی آت کے بعد سماناو کے لئے سلبی را ندی اختصاص دنی کئی دی سماناو کا او یاد دی سماناو کا لئی سلبی را ندانی کی بندان تولو جو حکم پارا ولو دم خنستا سپسی پترب دم مشرق و دم مغرب بانی نیکی بند پدے پسی ندا دا مانا منگا ولی کو ولی دے کے خود سی مانا تھا وکیل کا عام خلق جی گئی چا عام خلق وی لے سلبی رمانا دا دا چی دا نیکی ندا قبلی تا مخڑا وال چی رے دا نیکی ندا سنگ نیکی ندا قرآن کریم کی پہ اللہ حکم کرے اللہ چی ریوی خبری حکمو کی ناغا نیکی نہیں تھا یو خوپیدا سوال لذی پدی مانا دویم پدی مانا کی نقصان دارے چرو صدیات کے وی موز کئی موز نو چو موز کئی نو موز دا قبلی نا پا غیر تشی کورے چو دا نیکی نا دا نو بیا با کم طرف تا موز کئی رک درے مدا مانا چو سو کئی دا دا قانون دا عربیت نا خلاف مانا کئی زکر دے قانون دا عربیت دارے چھ خبر کلمہ کی شپئی سنبانی دا پیدا کئی حسر اختصاص تقدیم دا ماحق و تاخیر حسر پیدا کئی دا دید وجنہ صحیح معنی تا سوچ گوا لیس البرا سمانا لیس البرا ندے نیکی بندہ فارا ولد مخنستا سپسی نیکی پدے پسی بندنا یا ندی خاص کا ولدنے کئی فارا ولد مخنستا سبانے پترب دا مشرق و دا مغرب نیکی با پدے پورے نا بندے رہ وہ زمانہ کی چھ مثلا سو کی وی خبرے لے دیر زورور کی کا تو تدا سے ویلے شی مڑا پلان کی دین خو پدے پورے بند نہ دے یا نیکی خو پدے پورے بند نہ دا تھا ٹولا نیکی پدے یا وکار کرا بند نہ کرے دس یہ مکہ والا ورست دے آت کے دس یہ اٹکے بیا رہا جی آغازی تلک سوچو کا
يوصل نحات يمات دسيوي وليس البر بأن تعتوا البيوت من زهورها آغازي كي بسنگ مانا كي يلتا برس مانا كي وليس البر دسر دا نيكي ندا دا دسر نيكي ندا يلتا برس مانا كي ولی آغازي كي چه کم کار دي آغا دسر نيك عمل ندي آغازي كي اسم مخيره پا خبر وان او دے دے کہ خبر مخ کے رہے انو دلتا با دے لحاظ کے رہے بیان تولو تاویل دا مستر بانی دا سمانا با کے ندی بند ولدنے کئی فارا ولد مخن استاسو بانی پترب دا مشرق و مغرب دا دو طرفونے والی بیان کرا زکا آغا وقت کے دو قبلی وی یہودیانو دا نصاراو چابا بیت مغربی طرف تا منسکاؤ چابا مشرقی طرف تا منسکاؤ لکا مکی میلیو چا دے بیت المقدس مشرق طرف تا منسکاؤ نو چاہی مغرب طرف تا منسکاؤ اللہ وی نیکی پدے پوری مبندہ وی ولیکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر دیکھے بمانا وست سوکی لیکن پورا نیکی والا پورا نیکی والا اغا انسان لیکن البر دیکھ دا البر کے الف لام دا کمال لفا ہے پورا نیکی دا دا دے نمک کے یا خدا بر پمانا دا بار سرکا چھ حمل دا خبر پھر اس سیشی او یاد دسے ہو کہ چی رست خبر کی بیر ٹکے محضوب رو باز چی حمل دا سیر پی وسا پراشی پا سیر پی وسا باز ولیکن البر لیکن نیکی والا یا کامل نیکی والا من اغسوگ دے آمن باللہ یا نیکی نیکی دا اغچا دا چی مانی روڑی پلا بانی او پورز رستنی بانی ایمان باللہ خدا اصل دا ایمان یاد رے او ایمان بالآخرہ آخر دا ایمان یاد رے اول و آخر ذکر کلنو بیا پریمینز کی دادرے ملائک کتاب و نبیین دا اوسط دا ایمان دے دا ایمان چکم دا مینز حیثی دی خوار کل چھے نبیانو تا ایمان کلم دا نبیانو نبوت کل ثابتی گی چھے ملائک و تا وحی راوڑی او ملائک چھو تا کمی وحی راوڑی نا آگی تا کتاب ہوئی ذکر پسی دا اول مخ کے ملائک کو نو بے کتاب ذکر بے رست نبیان ذکر لیکن نیکی والا فاہ سوگ دے چھے ایمان راوڑی فاللہ بانے او فورز رست نہیں بانے گولا دے کہ دے ایمان اغش پگمہ ہی سزی کرنکڑا تقدیر حال دارے چی آغا ہم پہ ایمان کی ضرور دے داغی وجرانا چی ایمان باللہ مستلزم دے ایمان بالتقدیر لہ زکر تقدیر عبارت تے دے علم دا اللہ چی اللہ مانے خطول اسماء و صفات دے مانے یو پا صفات دا اللہ کی علم دے پہر شبانے نو دابم بے خام خامنے لگ لیکن نیکی والا غسوک دے چی مانی روڑی فاللہ و فورزی رستنے و پا ملائکو کتاب نبانی الکتاب کی الفلامی جنسی دی ٹول اسمانی کتاب نتی مراد الکتاب والنبیین او ٹول نبیان تی مراد دیتا مرتبہ دا ایمانیات ہوئی وآت المال على حبه ذوی القربى دیتا مرتبہ دا عمل ہوئی دا آت المال دا بعد تفوی مخی آمن بان بعد تفوی ولیکن البر من آت المال على حبه
لكن نیکی والا آغا انسان دے چور کوی مال لرا علی حبه مال ورکی سردمین دمالنا علی حبه زبیر چی دے راجی دے اللہ تا دلہ سرمین دے نزک دے مال ورکی دلہ مین دے وجن دے مال یا زمین راجی دے مال تا ورکی مال لارا علی حبه سردمین ددن دمال سا دمال سر دے انسان کلمی نہیں یو شکل دا دے حدیث کی راغلی ور صدق رسول اللہ وی چھتا صدق وکی وانت صحیحن شحیحن خروغ جوڑی حرس کون کئی دے مال پا جمع کول تعامل الغنا و تخش الفقر مین دا مال سر دا انسان کلی کلی چی انسان خروغ جوڑوی دقا وقتی نا پکی وکا یو مانا دادا دوی مدارا چی حبی ہی سر دا مین دا مالنا مانا سر یعنی کرم آلوار کئی خم آلوار کئی ورس سوری سورت تیر عمران کی مرش درے مرحال چالا ہو بیہی مانا سر مانا قبل الموت دمرگ نمخ کے مال لگا ولدات دیتا علا حبیہی ہوئی او عبداللہ ابن مسعود بویلی علا حبیہی سرے علا حبیہی مانا محب لہو اے اخرجہو وہو محب لہو مال باسی دا مال لگا ولی خوکوی دائی خوکوی چی خیرات کول خکا دے ہوئی دے سرے مین ای لگ وآت المال دے کے دے آت المال نا مراد زکاة نا دے مراد زکاة خورس تر آروان دے آت الزکاة دے کے دے زکاة نا علاوہ نور خبر نور خیراتو نا مراد نور سی زنی وقت نور مالم پتا لگا والپرزوی یوازی دسی مو آیا چی صرف گنی زکاة تورکا والپرزی داد پرز مرتبہ زکرہ یو خیرستا دسی ویلی اولائک هم اولائک اللذین صدقو صدق دے انسان پا پرائزو بانی دیر ثابتی پا سننو بانی دمرا صدق نسابتی کامل صدق دے انسان پا پرائے زبانی ثابتی دوے مدارت چی مخ کے ورستا دوانے تے پرائے ذکر کلی مخ کے پرائے زی رستم پرائے زی درم دے کے وہ پرزی خبر آنکھ اس تلزک غواری چی رستا اتصاب مراد دے پا طریقے دے دوام سرا اتصاب پا طریقے دے دوام سرا دا پا پرائزو کی مطلوبی دڑی رو خلق ذہن کی دائی زکاة چی ورکی ندائی سوشی جگنے ما پریزہ دا مال ادا نا یوازی پریزہ دا مال دا زکاة ورکول نی زکاة نا علاوہ پا مال کم حقشتا حدیث کی مراغلی رسول اللہ فرمائی ان پی المال لحقا سوى الزکاة پا مال کی زکاة نا علاوہ نور حقو نمشتا یو انسان دے وگیرے تابانی فرض دا چموڑے کی کہ زکاة دا سر نئی نور ورک کر سائل دا تراغے کتا سر مال زکاة نئی ام سور کا وات المال على حبیہی چورکے نچالے بیورکے زویل قرباخ پلوانو لے ورکا و یتیمانانو لے ورکا و مسکنانو لے ورکا و ابن السبیل و مسافرو لے ورکا زویل قرباخ سری نسبن و سببن پلوان دیری آگئی لے ورکا دیکھ ڈبل سوابی یتیم آگئے چاگا ہر لحاظ ستا تا محتاج رہے مساکین آگئے چاگا
اسکنته الفقر غریبی پزے کے ناولے حدیث صحیح کراغلی رسول اللہ علیہ وسلم فرمائی ان صدقہ تعالی مسکین صدقہ پا مسکین بانے صدقم صدقی خوالا ذی الرحیم سنتانے چیخ پلوانو بانے وکی صدقہ و سلہ یو دے صدقی ثواب و شبل دے پلوائی لحاظمو والیتاما والمساکین وابن السبیل مسافرو لتصور کا یو خو مسافر مانا دارا چیتے سی یو انسان دے سفر روان دے سو سرنشتات سو لور کا چیخ پل کور تا پی ورز دارنگی ابن السبیل آگا انسانم دے دنے کئی دے سفر دپارا وطے دے کورنا ویو زی سو لور کا چل لال اورا پیشی وابن السبیل وابن السبیل هو الضیف الذی ینزل بالمسلمین عبداللہ ابن عباس ابن السبیل میلما ہم دے دا پا ابن السبیل کی راجی لگ دیتا ابن السبیل ولی وی دی ٹول امدی مسافر تا دلاری بچے دے یعنی مانا دانا چی ملازمے دلاری سڑی را کم انسان چی دیر بہادری پارا بی کہا تا ابن الحروب وی دا جنگونو بچے لکر چانچ عمر دیر شوی نو پارا بی کہا تا ابن الایام وی دا دو ورزو بچے یعنی مانا دیر عمر تیر والسائلین او سوال کرو لم سور کئیں ورکی سال گرلا حدیث کراغلی رسول اللہ وی دا سائل حق شتا اگر کو پاس دا سور دا پاس راغے بیا مولا سور کر وہ سوخ کی او سڑے رے کرولا بانے کرولا کی گرزی او موٹر کی تا تا وی چمال سرا کنور کر کر بس دسی بے نو واپس کے خالی لاس بے نو واپس کے سائل لب سور کول گوائے اگر کدا بیر خبر رہا چھ حدیث کی رسی راغلی رسول اللہ رسی ویری لیس المسکین آغا تا مسکین مو آیا چھ خلقو بانی گرزی چانا نوڑنی اگواری چانا روپی اگواری دیتا مسکین حقیقی نوائی لگ مسکین آغا رہے انسان آغا مسکین دے چھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی چانا سوالم نکی سوکی دا حال نم خبر نئی اصل کی راغا مقام چوت دے دا مسکین دسی مسکین دے چچانا سنگواری دے وفیر رقابی او دا غلامانو پازدہ دولو کی مال اولگوئی رقاب رقبستو اسٹتا ذکر دا جز دے مراد تے نکل غلام دے نداغا پازدہ پی فکی رقاب دیکھے دا فی تکے ذکر آنو غلام خو پخپلان دا مال نمالکی مالو لورکا چی اغا پی ازاد چی دوی مدارا چی یو خو مخ کی زمانہ کی غلامان وہ زمانہ کی غلام نشتا خود دیر انسانان دی چی دا قرزونو دو جنے سٹونا پا جیل کی پراتی دی اغیل سورک کن چراغی پیخ پل قرزن اخلاص کی و پھر رقاب دیکھے غلام ازاد اول ہم سی کی او داغہ دا مکاتبت شکل کی سورک اول ہم سی کی واقام الصلاة وات الزکاة دیکھے دا قام الصلاة دا بات پی پمک کی آت المال با زمیر دا مفرد اولی راوڑو زکا آغا من چرینو دا لپس پلی حاصر مفرد پابندی کئی دا مانزا وات زکا زکاة ور کئی پخپل آغا طریقہ بانے چمک کر آغا تفصیل ہوش زنی چاہ دا مک کے آت المال نم زکاة تخیستے ہو دلتے ہم تے زکاة تخیستے ہو دوانویل زکاة مراد خو مخ کے منگے او فرقو کچھ نا دعانو کے فرق دے دلتا زکاة مراد دے علتا نور مال لگو المراد
او یاد سیوا چدلتے پرزیت بیان نہیں او دے مخ کے دے کے بیان دا مصارفو جو زکات پہ پچا لگے رہے او زنی اہل علم دے دینا زکات لغوی آخستے وات زکات مانا کار دا پاکی کئی نیک عملی چوتوئی قد اپلہ من زکاہ خدا قول بہتر نہ دے ولی قرآن و حدیث کی چی زکات دا صلات سیو زیرشی زکات شرعی تی مرادی لغوی معنی نہیں مراد ورکئی زکات لرا والموفونا بعہدہم پورکون کی دی بعہدہم اخپل وعدو لرا اذا عہدو کلچ لوزو کی دبل صفت دے دریم نمبر عملی صفت دا سلورم عملی صفت مال ورکول یو اقامت الصلاۃ دعاۃ زکاۃ تدری او مو پونا دا سلورم گور دلتے پمو پونا جا اسم سر تعبیرو دامک کے چرے دائی پا اپعال سر تعبیر کلے ہو دوی مدارا چی آتا پے کو پا من بانے دامک کے زین چیو دا پا آمان بانے آتا پو دا مو پونا آتا بدے پا من دا پاس دا والی خوالی جواب پدا دے جمع ذکر آوڑا اسم ذکر آوڑا قاسمی وی و اسعار و سیغت الفیلے لدلالت علی الوجوب و استمرار الوفا دا سیغت اسمی دا دوام دا پار راوڑی را چی ہمیشہ با وعد پورا کی پوروالے و پلوز کے ہمیشہ کی یو رضا دو رضا زنا زکی اسم راوڑو مخی میرا ویلو جملہ اسمی دلالت کی پا دوام بانے اسم دلالت پا دوام بانے کی زکی الموفو نٹکی راو او دوسری انویلے چھے و اوفا او آتا پی پا آمان بانے نکو ولی قانون دا عربیت دارے کلچ سی لو بدشی کر نو آتب خلق پا موصول بانے کی بے دل ترا سلی دیری اگدیشی آتا المالا قام صلاة آتا الزکاة نو دید وجن آتا پیر پاس فا آمان بانی آتا پو دا امن بانی آتا پو کو پا موصول بانی لگا بیا لوزونا راغی بوی دری قسم لوزونا دی یو آغا لوز دی جستاو دا اللہ پا منز کے کم لوزی دام پورک دوی اما غلوز دے جستاو دا نبی پا منز کے کم لوز دے دام پورک او درم لوز تاو دا بندگانو پا منز کے چکم لوز دے دام پورک ہر یو لوز پورک والغوال والموفون بی آہدہم ازا آہدو بیا دا بندگانو سرزنی لوزون پرز مرتبہ کی چابانے سخرز کری دچانہ دی قرزونہ خیستی دا خو پتا پرزی چوالے کرکا اوزنے لوزونہ دا سیوی چاگا پا مرتبہ دے استحباب کی اسی چا سر وعدو کی پغیر دا وقودونا خرسولو دا خیستلونا پغیر دا لوزونہ پورکول ضرور دی والموفون بی آہدہم ازا آہدو پوروالے کی پلوزوانے کلچے لوزو کی حدیث کے مناغلی چھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیو دا منافق نہ خدارا چھے کنا منافق یو لوزو کی کنا آغا لوز بین پورکے منافق مومین بلوز پورکے لگ والموفون بی آہدہم ازا آہدو وصابرین فی الباسائے اعراب بدل کو دامخ کے چیو ٹول پہالت رفعی کیو منم پہالت رفعی کیو موپونم پہالت رفعی کیو دائی حالت نسبی راوڑو ولی صابرینی حالت نسبی ذکر راوڑو مکی میں قوائدو کیویلیو اعراب بدلے دل دلالت کی پہ اعراب دمانا بانی سا
سمانا دا یعنی دا اعراب بدلول دا دے دا وجن شی چی دے خبر کے دا صبر احمیت تا اشارہ دا صبر چی دے مبدع للفضائل یو طرف تا او بل طرف تا مجمع الفضائل دوان کمالات پکیری پا صبر دا صبر دنے کئی منشم دا نیکی تی شروع کی او بل طرف تا جامع دے دا ٹولو نیکو دا پارا صبر کے ٹولے نیکی وی لگ نو صابری نمان سر یعنی ام دا ہو صابری صفت کوم دا صبر کون یا اخص صابرینا خاص کو مزا اللہ وی صبر کون صبر کون کی پسکے فی الباس آئے پا وقت تکلیفی مالی کے وزرائے پا وقت تکلیفی بدنی کے باسا و زرات دوانا دا مؤنث صغیری مذکر دا دیر پارا نشتا مالی او بدنی تکلیف پا وقت کے چکم خلق صبر کئی دا دا صفت لائے خلق دے وحین الباس او پا وقت جنگ کے در تخصیصی والی ہوکو زکا پا میدان دا جنگ کی صبر تا دیر ضرورت را دی زکا دا دیر تخصیصو کو وحین الباز دی آت پبارک ابن عاشور وی دی التحریر کی التحریر والتنویر دا ابن عاشور وی حاضی الآیا جامعات لجمعی الفیاد فضائل دی آت کی طول فضائل دی اجتماعا و انفرادا اجتماعی او انفرادی ٹول فضائل پا کرا جمع دی ورد قرطبی وی پدی آت کی اتلس مسئلی دی اتلس اتلس قواعد دی پدی اور ٹول چی دینو دا دین دا کمال دا پارا چی سکا خبری دی آگئے ٹولی جمع کلی پدی آت اولائک الذین صدقو اولائک الذین صدقو مشروط بهذه الاوصاف موصوف بهذه الاوصاف څوک چې په دې صفاتونو باندې موصوف کړه نو داغه د پاره دا خبره به صحیح ده چې د دعوت بیر کړه واحدی ویلې دي چې کله واو راشي په اوصافو کې نو دا دا جمعی دا پارے وو پاوسا پوکی دا جمعی دا پارے سمانا دا من شرط البار ری ان تجتمعا فیہی هذه الاوصاف یو انسان چی نیک عمل کی گی نو دا صفتون و پکرہ جمع کی آقا پس لبزانتا نیک عمل و اولائک اللذین دا صفتون والا صدقو دی رشتینی ری پا دعوت دا بیرکین ولی لأنهم حقق الإيمان العقلي بالأقوال والأفعال قاسم وی دا که دعوه دا نیک عملی کئی دا ایمان کئی نو رشتیه کئی ولی قول دلیل دے ددائی فعل دلیل دے حال ددائی دلیل ولم تزلزلهم الاحوال حالات پی رازی خو حالات دا وجه ندائی ندی بدل شی وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ وَدَغَ صِفَتُنُ وَالَا كَامِلْ تَقْوَى دَالَ دو اندلِ اولائِكَ وَلِ رَوْلُو دیکھ اشارہ کی کمال دا دی خلقو دا دی خلقو کی پورا کمال پکی رئے دا دوان خبر پکی پورا پکی رئے یا ایو اللذین آمنو کتب علیکم القصاص فی القتل دی آت کے ربط اول خود آیات ربط مخی سردار مخی ویلے لئی سلوی را نیکی وازی پا قبلہ پس بندن را وسوئی آو ومن البر جریان القصاص دنے کئی نیو نیکی دارا چے قصاص پا ملک ناپیش یوازی یوی خبر تبا نیکی نوے بلکہ دنے کئی دا پارا یو کار دا ہون
دام پزان کرا وستل غواړي مخی سیروت پدی لحاظ سمدے یہودیانو پدی حکم کیم تغییر راوستے ہو اللہ مومنانو توید یہودیانو پشان مکے گئی ایمان والا و تاوستو خود قصاص دو حکم خیل اساد دو دی آت اول قانون ذکر کی دی تمنگ حکم سیاسی ہو قانون سیاسی د ملک اصلاح چې په کومو قوانینو راځي کنه هغې ته احکام سیاسیه وایي. ملک د امن دپاره د ټولو نه اولنی قانون دا دی چې ملک به د قصاص نظام چلول غواړي، ناپس کول غواړي. دې آیت کې به اول کې دا ایها الذین آمنوا وایي، دا زکوی چی دا دا ایمان تقاضا دا لگ، ایمان دا دی تقاضا کی چی قصاص دی پا ملک ناپیش. دا دی سر سر با ردوی پا یہودیانو بانی، یہودو چرینو فاغی بانیم قصاص لازم شیو فاغی پی عمل نکا، بلکہ بنو نذیر چیو کن دا لگ مالدارو عزتمند دا کورا نیو. پا قصاص کے بید بنو قریظہ و سر دیر ظلم کاو، سختی بے و سر کولا پا قصاص. امام راغب ہوئی دایات حاصل بدائی، والقصد بالآیا منع تعدی الجاہلی، دا جاہلیت چکم دا ظلم قوانینو دا ختم والغوالی. نئے ایمان والاو فرشت کرے شوے نے پتاسو قصاص پرشے کتبا خپل مانا دے کتابت سے لکل حکم خبر چولی کلیشی ناغا محکم شی مضبوط شی. ذکرہ کتبا عبارت وید فرضیتنا چرا خبر پتاسو پرشے علیکم پتاسو چھا تا خطاب دے علیکم صحیح قول دارے پدے کی خواول خطاب دے حاکمانو دمل اے حاکمانو پتاسو بانے قصاص ناپس قول ضروری چکلے ولی مطالبت مدارنگی خطاب دے مقتول قاتل تا خطاب دے قاتل تا خطاب دے سرے زان بیر تا اس پارا قصاص تا سڑے چرے وجلے رے اس بیر تا بدل تا زان تیار. نایات کی خطاب بچاتا بھی مسلمانانو نور و مومنانو تبین درے قصاص پاکستلو کے درے مقتول دخپلوانو سر مدد وکی نو دسی با خطاب پکی چاہتوی ولی دا مقتول تبا خطاب تو قصاصو کا زیتے ہونکی ظلم ہونکی سلور وانا پالیکم کی مخاطب دی ٹولو تا خطاب دے ایمان والاو علیکم پٹولو لازم دا قصاص دا مصدر دے دو مانو سر پکلام دارو کرزی یو چھرے مانا دا قصاص تی اتباع چا پسے اور پسے کے دل سورت کہف کے سلوش پیتماعات کے سمع علت چھے سورت کہف کی ذکر رازی ناغذے کی دا قصص مانا سنا قصص مانا فرطد علا سارہما قصصا منا پخپلو اتباع دخپلو نفی کوا نو دا قصص یو مانا دا قصاص سنا اتباع ورپسے کیدل یا زنی اہل لغتو ایلیو دا قصاص مانا سنا مساوات یو شانوالی اور دوے ممانا دا قصاص
د قطر مانا پکې د پرې کېدلو قص الشوارع قص کلامه اے قطعه قصاص شرعی ته قصاص ولی وی پدې کې د دوانه خبرې پکې کا مساوات هم پکې وی او قطع هم پکې راځي پرې کول پکې راځي نو زکه او ته قصاص وی شیخ الاسلام ابن تیمیہ وی قصاص ته وی المساوات والمعادله فی القتل مساوات او یو شانواله په قتل کې دی ته وی قصاص پر شویدا پتا سبحانه قصاص سمانا یو شانواله یو شانواله پس کې فل قتل په بار د وجل شو کې مساوات پکار دے په وجل شو او یا داغی پشان بل کس بیر توجل غواری داغی پشان فی القتل قتلا جمع دا قتیل دا دا ما کلمه چی رکن فعلا جرحا قتلا دا حاغذے کی استعمالی گی چی کم کار کی شدت وی سختی پکیوی نا آغذے کی دسی وزن استعمالی قصاص لازم دے دا چا فبارہ کی فی القتلا دا وجل شو فبارہ کی دا وجل شو بارہ کی قصاص ضرور وست دا قصاص طریقہ بسنگئی امام راغب دا سی تعبیر کی وحقیقت القصاص طریقہ دا قصاص دا بی ایوفا لبی القاتل والجاہر جارہ مثل ما فعلا د قاتل او د جارح سره د سکار کول غواړي چې څنګه کلی وي هغه شان سره کول غواړي طریقې دا ده چې الحر بالحر والعبد بالعبد دا بیان دی دا قصاص د مساوات بیان دی یو شانواله بد سکه کړه ازاد با قتل ولکی بالحر فبدل دا ازاد غلام با قتل کولکی فبدل دا غلام کی او خز با وجل کی فبدل دا خزک دا آیات چرے نو دی آیات دا مقید آیات او سورة مائدہ کی چکم آیات دے ناغا مطلق آیات سورة مائدہ کی پینزش پیتم نمبر آیات کی مطلق ذکر کی التوئی سورة مائدہ کی منگا اللہوی پدی بانی دا لازم کڑی وا پینزش سول اختماعات سورة مائدہ دام پی لازم کڑی وا پدی خالقو بانی وکتبنا علیہم فی آن نفس بالنفس نفس بقتل کی فبدل دا نفس خبر مطلق ذکر گئی قاسمی وی دایات چرے مقید دے دایات دا سورت مائدے دفا دی آت کی دا بداغیر پارا مفسر کی رہے سورت مائدے دایات دا پارا بے مفسر دے خودی آد کی چلاوئی چل حر بالحر مقصد پدے کسرے مساوات بالقصاص مقصد اددی مفہوم مخالف دا معنی بنائی چگنے صرف ازاد بدازاد پا بدل کے وجل کی او گنی دا معنی نا دا چگنے دا بل جانبی جانبی مخالف بن راکھ لی دل الحر بالحر جانب مخالف دو صورتو نری ازاد با دا غلام پا بدل کی وجل سنگری ازاد دا غلام پا بدل دی مسئلے دا پاربا حدیث اتا دی چی ازاد سڑے رولے گی دو او گو غلام امر کو ندا ازاد دا دی غلام پا بدل کی وجل سنگری حدیث اتا دی سمالیمی چھے ازاد دا غلام پا بدل کی نہ قتل کی
غلام خو یو مال حیثیت لري. نو دې ده کې جانب مخالف چکم دے مفہوم مخالف چوتا ہوئی اغام اغا کے قصاص نشتا آزاد نہ قتل کی پو بدل دے غلام. والعبد بالعبد غلام بوجل کی پو بدل دے غلام کی. مخالف جانب سے غلام نہ قتل کی پو بدل دے آزاد دا مفہوم مخالف بالاجماع نہ دے معتبر چھ غلام دا غلام پا بدل کی قتل کی نو دا آزاد پا بدل کی پتری قولا سا قتل کی غلام راولے گی دا غلا آزاد امر کو حق خوب خواب خواب قتل کی ہوئی دے مسئلہ کی دا چاہ خلاف نشتے رہی دے ندر سی معلومی گی چھ دیات کے حسر مقصد نہ دے دیات کے دا مقصد نہ دے چھ غلام بس صرف گنی دا غلام پا بدل کی بلکہ مقصد پا دے کہ زارے دو شکار چرتا ہونے کی ستا غلام مثلا سکمل کی ہو تپکی دبل جانب آزاد وجنی دا کار بانے کے رہے لکہ دا بل جاہلیت زمانی خلق رسی کولا پل غلام دبل آزاد بے برابر آو او دخپل یو کس او دبل بے سل نبرابر آو اللہ وی دسی مکوی دا ظلم نزان وساد والانسا بالانسا وخذ بوجل کی فبدل دخذ کی مفہوم مخالف خیدش جوری خذ بنا قتل کی فبدل دسلی کی خدا حدیث و نمالمی چھم رسول اللہ فرمائی المسلمون تتکافا دماؤہم مسلمانان یعنی یو شانتی نو خذ چی دخذ فبدل کی وجل کی نو خذ دسلی فبدل کی موجل کی یو خضر آوالے گی دلاؤں سڑے قتل کو ندابا پک بیر تا قتل کی گی رہی ندان آگے کسڑے راوالے گی دے وخضر امڑکلا نپدی کی بم دا سڑے قتل کی گی رہی ولونسا بالعنس. آیات کی مقصد حسر نرے مقصد رد دے پدی خبر بانی چھ مساوات زنی خلق پا قصاص کے نگ فمن اوفی له من اخیه شیئا دے باب کے شیخ الاسلام کتاب دے السیاست الشرعیہ اغا انواع دا قتل ذکر کئی درے انواع دا قتل یو تا قتل عمد وی قتل عمد کے قصاص دے صرف یا دیت دے کچرت ورسد مقتول خوشالش یا آپ ودا دا دری خبری پا قتل عمد کی دیلے قتل عمد ستوئی یو سوک دا چاہ دا مرقص کئی او پالا دا قتل بانی ملکی یای بالمسقل ملکی دویم تا قتل وئی قتل شبیح بالعمد اگا قتل لے پس بانی بالعصا پامساو پڑانگی بانی سوکوئی او ملکی قصدن دیتو شبیح بالعمد وئی پدے کے صرف دیت دے یا آپ ودا خودیت جرے نو دیت مغلظہ دے اور درہیم قسم قتل جرے ناغت قتل خطا ہو قتل خطا کے دیت دے دیت کے تغلیز بنائی سے اور تغلیز دا دیت جرے دا پیتبار دا آمار و عمرون دا ایبلو دا اخان سر دیت کم عمر والا پسمر ٹیم کے ورکول درے مسئلوں رو پارا حدیث و تبر جو ضرور بھی چھ قصاص چرے انو پا حدیث و کبا ناغی طریقہ سنگلا او دا دیت مسئلی آغات سنگلی فمنو فی لہو من اخی شیعن فتبان بالمعروفی فمن اغا قاتل عوفیا چھ معافیو کریش عدتا سیغر مجھولی ولی روڑا سیغر مجھولی ذکران اشارہ دے خبرتا چھ دا ہر طرف نو تا معافیو شولنو خبر ختم شولن
کد یو معین کس نہ نہیں خوبست یو چان او تقرت ما پیو شو او من اخیه دے مقتول تے ورور دا چاوا دا مقتول ورسو تے ورور وا دا قاتل دا پار دائی دا تلتوب دا پار وا دا تعتوب دا پار من اغا قاتل غوپیا چما پیوشوا لہو دتا من اخیه دا ورور دا طرفنا ورور سوک دے ورسا دا مقتول دی نو اخی و توی دے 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 دا پارا چی دا خیر ہے ورور دے دے ورور ورسا دا مقتولی ورور گرزا ولی دا قاتل دا پارا سمانا دا دے قتل پوجبانی دینی ورور ولی ما ختم ہوئی بیا ہم دو قوت خیل اوسا دے دا او دا یاد دلیل دے پدی خبروانی دلیل دے پدی خبران چھے دا قتل دا وجن دا انسان ندے کافر شوئے نو چھنے کافر شوئے نو معلومی گی دا چھے دا دا دی پوجبانی انسان مخلط پی نار یعنی دا کافر پشانتا میں شر پار پور کی بنائی لگ توبے قبلی گی لگ تفسیر قاسمی ہوئی غوپیہ کی او پیدا دا ہمشتا چی دے کی دیتا اشارہ دا چی دے کی پرق نشتا چی ایکونا صاحب الدم قدافا او جماعت امام راغب بوئی ٹولو تبخنو کی اما پیو تکی او کی او کسو تبخنو کی اما پکی را دا مقتول مثلا دو رو نری یا اللہ سر ری دے لسو کی کیا رو رو ما پیو کلنا ما پیو شورا تجزی دانا قبل ایلا قتل تجزی نا قبل ایلا یعنی دا خو نشی کی دیکھنا چی دا غیو حصہ دی ماب شیو دا دی نورو حصہ دی واقعی سلیش پا قتل کی تقسیم نگرازی لگ قتل یو شہر ایلا نا آغا قاتل چی دتا بکنو شوا دا دورور دا ترمنا شیون دا سشی تو شیط مانا لگ گونتی ما پی ہوتے دی یو کس تا طرف نا بتا بکنا ہو نو ما پشو کنا قصاص کو ختم شو خفت باون بین معرو حدیثو کی دسی راغلی رسول اللہ بڑیر ترغیب ورکاو دا قصاص پا ما پکاولو کی بیڑیر ترغیب ورکاو ہر یو چا بوچا قصاص خبر رسول اللہ ترارا نو رسول اللہ بہتا ہے ترغیب پہ ولڑے ما پہ کا او دی آت کم ترغیب ورکے اللہ ما پہ ایتا چی خیر دے گلتی تی شویدہ خو ما پہ فتباؤن بالمارو لازم دی پا ما پہ کون کی بانے چاچے ما پہ کری پاغبانے لازم دی ور پسے کے دل ددیت دپارا پدے قاتل پسے بالمعروفی پکستہ طریقہ بانے دم رکھا دے اکلا چے ساس دے اتم آپ کو اس لگ نورم اخلاق کی زدکا آداب دیت چے تیغوارے دا قاتل ننادام تے پکستہ طریقہ ہوا می تنگوا پا دیت بانے دا اتباعن بالمعروف در خبر با محضوب روبا سے فعال العافی سوک چھے معافی کئی کرنا پاغبانی لازم دے اتباعن بالمعروف پہ اور پسے کے دل پکستہ طریقہ بارے دیکھے دے معروف پانا بسائی یا خود شریعت موافق تینا دیت والا دامارا شریعت موافق شریعت کے چسو مرا وقت کی دیت گختل غاری اقو مرا وقت کی تیو غار اور یا معروف مانا سرے یعنی تھنگوے مپ دیت مارے دو مرلوی کمال دے اوکو نو پدی رستا کم لگا کیستا اخلاقو تا وعداؤن الیہ بے احسان داوست دے قاتل دا پارا عدب ذکر دے وعداؤن الیہ بے احسان من وعالیہ دام خبر دے مرتداد و خبر محضوب دے وعالیہ پا
پدی قاتل بانی لازمینی ورکول الیه دی مقتول ورثا مقتول وارستا دیت لا بی احسانین پا خیستا طریقہ بانی چاگر سر تم رکھوک لقصاص ایر تماب کو تالا پکار دی چی اگر دیت ولا واپس ورکی کا پا خیستا طریقہ بانی ولا دیت ورکی احسان مانا سر بلا مطل ولا بخس قسمی ہوئی تال مٹول بن کے کمے بم نکے چی سمر دیت دی کا نناغ دیت ولا وسورک کر اداون الیہ بی احسان ترغیب ورکی وسا چشتا ترغیب ورکی دے حکم بانی عمل کولتا ترغیب ورکی ذالکا دا دیتا دا دیت او معافی دوانو تا ضمیر بایش اشارہ پا دوانو تش دا یو سانتیا دا استاسو دا رب دا طرفنا سمقصد دے یعنی مخ کی دینونو کی دیت نو دا یہودو پا ملت کی دیت نو داغو پا دین کی صرف قصاص اخستلو زمان پا ملت کی قصاص سرا دیت ہمشتا اللہ وی دائی و سانتیا دستا سبان استا سدرب دتر و رحمہ مانتر رحمت چرینو داد اللہ مہربانی دا پتا سبانی دا تخفیف چرین داد اللہ مہربانی دا پتا سبانی و رحمہ فمن اعتدى بعد ذلك پس آغا انسان چی دیتے ہوئی کی فست دینا سمانا دی یوزل دی ماب کو سڑے یا دی دیت واقستو او بیا دی قتل کو بیت لکدا دی جہیریت والا دا کار دیر کئی لئے آغا وقت کی ہوئی امام ماب کرے ورست چی بیئی پی کللاس برشی نو بیئی قتل نو اللہ وی چی دسی کار چوکو کی کر سرد ماب کولو نبیام قاتل ماب کولو سر بیام قتل کی فمن اتا دا چاچی زیتے ہو کو بعد ذالکا فست دیتا خستلو فست ما پی کولو نا فلہو عذاب علیم دد پار بی عذاب درناک شیخ الاسلام وی ابن تیمی رحم اللہ او دقا وجر چیز سنی اہل علم و قول داد چکم یو انسان پست ما پینا یا پست دیتنا قتل وکی کر دد پار بی حکم دد دیت نشتا بی او نو لدد پار حکم دد ما پیشتری یو زلی مقتولا دو مقتول وارسا یو ذلی آپ کو اکلا و بیام تزیتے کے دے نروز یا دیت کے واقعیس تو بیام تزیتے ظلم کے تانا پار بیر تم آپی نشتا تب خام خابیر تک قتل کے گے لگ زکتی آت کے اللہ وی پھلہو عذاب علیمی ذکر کے وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ دی آت کے جواب کے لئے سوال سوال دارے دار قصاص قانون دا خود اللہ دا رحمت سرد سے منافق انتخ کری ذکر چھے انسان سو چکے آئیو خمر لے داغی پا بدل کے دا پل وجل پا دیبانی خدا آقا حیات بیرتن پیدا کیا وہ پیچھلا جوندے کی گی نا اللہ فرمائی لکم فی القصاص حیات جواب خیر سیدہ کدالکون تی یو سڑے بیرت قتل شو مثلا قاتل بیرت قتل شو سلکون تی تکلیف پر آگے خدایات ساتا ددی پوجبانی دیر خوشحالی پیرا کی نلک تکلیف برداشت کول و فکاری کن ددیر امند حاصل و لبا دلی آت پاول کی دا لکم تکی روڑی لکم دی لکم کی سمانا دیتا اشارہ دا چی
دے کے صرف ستاسو پیدا دا اللہ دا خپل پیدا دا پارا دا قانون نرے جوڑ کے ستاسو دا پارا خاص پیدا دا نستاسو دا پارا فی القصاص پا قانون دا قصاص کے دا قصاص پا قانون کی حیاتن یو جون دے رہے دا قصاص پا قانون کی حیاتن جون دے ظاہراً یو سوال پیدا کی سوال دار قصاص کے خو جون نہیں قصاص کے خو مرگی سنگ اللہ وی ولکم فی القصاص حیاتن دسی خبر سنگ کی دائی جواب دسی رے قصاص ما مانا وکل قصاص قانون دا قصاص پمل کے قانون دا قصاص جوڑا ولکے حیاتن سمانا رے اے امنن دیکھے دیر امن پیدا کی پمل دا قصاص پا قانون بانی امن رازی پا دنیا کی ٹول دنیا کی وہ امن پیدا ش یو مقصد دلتا دا ہے دوے مجھے سے مانا وکا ستاسو رفارا پا قصاص کے حیاتن بچوالے دے دا عذاب دا آخرتنا سلامتنا نا عذاب الاخر کمل کی دا قصاص قانون را گئی کر او قاتل بیرتا قتل شو ندا قاتل بدا آخرت دا عذاب نا پدے قصاص مانی بچی دسی امتشیوی مانا کرے لکم پی القصاص حیات ستاسو دفارا پا قصاص کے حیاتن حیاتن مانا دا سی رچے دنور چا آمن دے دنور چا جون دے پہ کرے ستا جون نوی دا قاتل جون دری یو قاتل پا قصاص اخستلو کی حیاتن نور خلقو تا جون ملائی حیات او دا حیاتن انکی رر آوڑی وا دا تعظیم دفاع دیر لوی جن دے پڑے کی کنا ولی کہ بسلا قاتل چیرے بیرتا قصاص نشی پڑے غلال ہر سوگو بیرا سنا حق مرگو نکی کر ندارنگی کہ چر تا قاتل قصاص نشی نورسد مقتول براولگی دیر شے کسان بد قاتل دا وارسانو نمڑکی لکه یو مشهور متل دی محلحل دا یو سړی و د ده ورور چې دی چا وجلی و نو ده پرې هغه ټوله قبیله بېرته مړه کړه یو کس به که قصاص ته تیار شوی وی دا نورو ژوند به بد شوی وی او دلته چې دی چې قصاص نافذ نه شي که نه د ټولو ژوند ته خطر پیدا کی لکم فی القصاص حیات دی کې داسې معنا هم تشریح کولی ستاسو پارا دا قصاص دا وجنا حیات دے سنگا قاتل چی راستو چکی کنا چیزا پی بیر تمرما ما پی بیر تخلق وجنی پریوار دے چرتم دا بل مسلمان مرد تا نور راندی کی گیا قاتل دا پارم حیات شو کنا نو چی ستار پارا پری قیاس قانون کی حیات دے قاتل تبم دا مرگ نا پریبانی بچ چیزا کا کہ تسو کمل کی نتاق و بل پی بیرتا وجہ نہیں کر نستادا بچاو دا سپو جراغے پا قانون دا قصاص بانا یا اولی الالباب زکوی دیر خلقا داغو عقلونا کمی کرن آگئی دا سوچ گئی چیار دا خود ظلم دے دا دا قصاص قانون اللہ فرمائی عقل من خلق پدی بانی پوی گی چپدے قانون کی سمر خیر دیا اولی الالباب دے مثال پا محسوسات ہو کی یو انسان دے چی مثلا دا آغا پا لاس پانی کین سرو لگی دے لاسے مثلا کین سرش ڈاکٹر ہوتا ہوئی دا لاس بری کٹ کول غواری چا دے ڈاکٹر تاونے ویل چی ڈاکٹر سے دا خوٹی رسولم دے چی زمان دا لاس کٹ شی ناغ ڈاکٹر سے بتوئی لاس بری کٹ کما خو نور بدن بنی محبوش شی لگا نو دارنگی عقل من انسانان دا سوچ گئی معاشرہ کے چلسی انسان چی بیزے قتلو نہ کئی غلاگانے کئی
دل سزا ورکی ددے دا پارا چھے ددے دا پارا چھے آئندہ دا پارا دا معاشرہ دا کینسر دا مرض نا بچ شیلک رکھتی بیا دا پارا سوگ دا سکار نا مخی زیب پخپل زیرا شی زمر میویل خبر جدا مذہب دے دا جمہور اہلیل چھے قتل کو جبانی سوکن کافر کی اور نور تفصیل بھائی انشاءاللہ سورت نساء کی رش دیدے کہ دا کم آیات چھے لکم پی القصاص حیات دا جملہ چھے دا جملہ دا پا عربیت کے دیرہ دا کمال جملہ دا او دا فی غایت الفصاحت والبلاغہ دیرہ پسیح کلمہ دا غرابت پکے دے پری جملہ کے دیر خون پکے دے پری جملہ کے لکم فی القصاص حیات دا جاہلیت زمانے خلق و بم دسی کلمے جوڑے کلے خواہ ٹولی کلمے چرے بلاغت کے دی جملے تن رسی گی لکم فی القصاص حیات یو خو پری جملہ کی کمال دارے زد شئی چرے کنا محل زد دی جعل شئی محل زد دی یو پکی دیا کمال دیا سوچو کہ دے خبر تا پکس حیات پکساس کے بیان کرے حیات پسکے دے پکساس کے دے پقتل کی حیات سمر کمال پر دے خبر یو پکی دا کمال دوے مدارہ چی دا قصاص ضرب گرزولے دا حیات دفا لکم فی القصاص حیات حیات پسکے دے پدی قصاص کے دے پدی قصاص درم قصاص مارے پرا وڑی دا حیات نکیر را وڑی ستو اشارہ دا چی پدی معین قصاص کے حیاتن حیاتن عظیمہ یولوی حیات سلورم دسی دا چھے دی جملہ کی حروفم کم دی کلمات لکر اس دا علماء دا بیان لکلی چھے دا کلام چھے دے دا یاد چھے دے نو فی الاجاز اختصار کے سرد جمع دمانیون بالغتن الی اعلی درجات آخری درجے تر سے سرد اختصار دا الفاظ و نپکی ایجاز سرد ایجاز نپکی ٹول معانی اور ٹول خبر را بندی عربو یو جملہ جوڑا کلی و مکی قتل الباز احیاء للجمع داغی داد بلاغت جملہ چاپا کدسی ویلیو اکثر القتل لیقل القتل مڑی زیادتو کی چی مڑی کمش مڑے قتل قبش خدا غید ٹولنا مشہور او بلیغ جملہ داوا چھ القتل انفا للقتل القتل انفا دا پکڑی ہے بلیغ جملہ خو قرآن چھ دا کم لپ زراؤڑو قرآن دستے وی فی القصاص حیاء صرف دمرا ٹکی راؤڑو اتقان والا وی دا جملہ فی القصاص حیاء فالقتل انفا للقتل بانے پڑیر وجوہ سر بہترا دا قرآن جملہ چیرے کن پاغبل جملہ بانے دیر بلاغت پکے سنگا یو خود دے حروف دیر کم دی القصاص و حیات دا جملہ چیرے دے حروف کم دی زکا القصاص و حیات کی لس حروف او القتل انفا للقتل کے سوار لسہرو یو خی بلاغت پدی لحاظ دوی مدارت چی نفی دا قتل مستلزم حیات لرنی نفی دا قتل مستلزم حیات لرنی او حیات چی دے سریح دے پا ثبوت بانی دیرے کیلئے خبر بانی لگزان پہ اکر پاغا مشہور جملہ کی القتل انفا للقتل و یو مرگ نور مرگون ختمی لگ خود سیونوی لیکن
چې د یو بدل اخیستلو په وجه باندې حیات پیدا کی او پایات کی دقه شانتی ویلی چې د قصاص د اخیستلو د وجه نه حیات پیدا کی لوی کمال پکې دا دویم دریم دی آیات کی حیاتونی نکیره ویلی چې دا مفید د تعظیم د پاره نو دی کې دې ته اشاره ده چې حیات متتاویله پکې دی په قصاص کې سلورم آیات کے چکم خبر کری دا دام متاری دا سمانا جامع دا ٹولو افراد ہر قصاص کی حیات ہوئی ہر قصاص او پا ہر قتل انفال القتل نوی ہر قتل ولی اول دل چسو قتل کی نو آو خو انفال القتل نہیں کر نو ہر قتل انفال القتل نوی او ہر قصاص چلے دا حیات لرا مستلزمی پینزم دی آیات کی تکرار نشتر پدی آیات القصاص و حیات او پاغ کلام کی تکرار دے القتل و انفا للقتل دو ذل پکر آدھا قتل قتل آگا پینزم کمال پکر آدھے آیات مستغنی دے دا تقدیرنا القصاص و حیات او دا مشہور کلام چیرے پاکی مین دے مقدر زکا القتل انفا د اسم تبذیل سی غرا او اسم تبذیل پدری طریقو بانے پیو طریق استعمال اول غوانی التا پکی من نشتا اغا پکی مقدر دے وم دارا چی دیات کی سنعت و تباق دے دو زدین چی دے پیو دے کرا جمکی فعال حیاتو کی سنعت و تباق نشتے لسم دارا چی دیات کی پانی بدی یو خبرم پکې را غدارا چې زد شی د شی د پارا ذریعہ ګرځولې قصاص د حیات ذریعہ ګرځولې دا په دغه مشهور دا کړل نو پشلو وجوه سرا دا یا چې دا به تر دې دا غ مشهور کلام د بلاغت اگر کزنی اهل علم پدی باندې رد کړی دی چې د اللہ دا کلام و دا مخلوق دا کلام مناسب یو بل پمینز کی تپازل خبر کول نیدی پکار د اللہ کلام تا دا مخلوق کلام پیو تری قسم نشرتے خدا تپازل شیخ الاسلام ابن القیم پا بدائیو تفسیر کم کئے خواقا پوو جو سر بیان کئے او زن خبرو تا زم شریم اشارہ کلی دا زن اسبابو دا ترجیح تا نو دا جملہ چی دے بس کدا سے پہر سے اولگی کر چی القصاص و حیاء دا دمرہ دا کمال جملہ را چی پڑی کے دیر خیر پکے چی القصاص و حیاء دے یا اولیل البابی خاوندان و خالص عقل والا لوب مکہ منگے ویلی چی دا چاپ پا دے عقل کے شائبہ دا وہم نہیں کر اگر تا لوب ہوئی لوب پاک عقل لعلکم تتقونا دو مقصد بدی یا خو تقوا لغوی واخلی قصاص د دې لپاره دی چې تاسو تقوادار جوړ شئ تقوادار معنا سب بچ شئ د بیزه مرګون لعلکم تتقون دا معنا قصاص کې دا پیدا نه کړ چې بچ شئ د بیزه قتلونه دام کے لیشی چھ مراد درے تقوان اس چھے شی تقوائی شرعی شی دا قصاص پا قانون جوڑا ولو بانے تاسو با متقیان جوڑ شی تاسو با تقوادار جوڑ شی کتبا علیکم ازا حضر احدکم الموتو ان ترک خیرا لوسیتو للوالدین والاقربین دویم قانون سیاسی شرعی داوہ پا مال کیوئی قانون شرعی پمال کے دارے وصیت ناپس کول پکار دی کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت شرعی قانون دارے چھ پمال کی وصیت ناپس کئی او دی آت کی ربط پیدا مخی سرا دائی سنگ چھ حفاظت دا نفسنو پکار دے دس حفاظت دا مالونم پکار دا ہم ضرور دب آیات کے بعد ردوئی پرسمن اور جاہلیت بانی
د جاهلیت والا خلق به د سکار کاو چې غیر ورثه ولا به وصیتونه کول غیر ورثه د ټول مال وصیت به غیر ورثه د پاره و کله به د سکارو کو چې یو وارث لبه د ټول مال وصیتو کو یو وارث لا نور وارثان چې نه دا به محروم کړل د میراث دا به د جاهلیت والا طریقه کله به داسې کار هم کاو چې خپلوان به یو څوک خپلوان په میراث کې به حصه نه وکړ نو هغه به داسې وکړو چې خپلوان د پاره به یې وصیت وکړو چې دا زما د ټول مال د پلنکې شو او دې وجه باندې به وارثانو ته سخت نقصان رسېدو الله دا آیات راولې کوتب علیکم داسې کار مه کوئ دا ښه کار نه دی د دې آیات پاول کې ایمان ټکې نه راوړي د سینې دی ویل چې آیو لذین آمنو ولی دا قانون چیرې کنه دا د ایمان تقاضا نه بلکې دا د نفس انسانیت تقاضا دا چې دې قانون باندې دی عمل وشي اے کتب علیکم لازم کړی شوی دی پتا سو باندې پر شوی دی پتا سو کله چې راشي او ستاسو ناغه تمرګا یو انسان دے چاغه تمر گرانیز دیشی مخی دے دے دو مانی مکلی یا اسباب د مرگ یعنی علامات د مرگی شروع شی او یا حضرہ قروبا نزدیشی او کستا مرگ کوتے بات سرے رستا تکیرے الوسیع او دا مینز کی انترک خیرہ دا پا مینز کی جملہ موتاری زرہ پدې شرط باندې چې پرې خو دې وی خیرن حلال مال نو دې خیرن کمال حلال پرې خو دې کړ نو جزای پټ را پل یو سی وصیت دی وکړ کچر یو انسان پرې خو دې دې ځان نرستا حلال مال وصیت دې پکې وکړي نو لازم کړه شوی دی پتا سبانه وصیت کول چاته به وصیت کوي لیل والدین ولا قربین بالمعروف د شرط شی کوله چې راین ترک خیره دا پیل شرط او دا کوته بر جزا ولا مقدمه کچری پر خو دیوی یو انسان خیرن مال لرا لازم شوی د پ تاسو باندې چکله یو کس تاسو ناغه تمرک حاضر شي وصیت کول للوالدین والاقربین دا اذا حضرت چره دا بزرب متعلق شي په کتبه باندې کتبه پس کتبه وقت حضور احدکم الموت الوصیت للوالدین والاقربین بالمعروف دا یا چره دیکی یو شرط لگاو شرط داو لگاو چی انتا رکا خیرا وصیت بکل کے کسری خیر قاسمی وی خیر اغمال توی چی پا حلال طریقہ مانی گتل شوی اغی توی خیر او کل کے یو انسان دا زان نمال پری خود ای رستا خو حرامی پری خود ای اغا کی بطن سو وصیت وکی او دیکی وی دیتا اشارہ چی آغا مال تا خیر ویل غواری چی پا حلال طریقہ بانی گٹل شوی چی حرام بانی وگٹل شی دیتا خیر موایا دا خوش شر دے چی تا دا زان نرست پری خوئے دزن صحابہ اکرام علی کدالی رضی اللہ عنہو نرسی معلومی چی خیر آغا مال تا وی چی دیر وی لگ مال تا خیر نوی او پائے کی بید اہل علم اختلاف دے چی سمر مال چی سڑی پری خو دے انو وسیعت بابا کی کئی لگ دا یاد دا آغا یادتونو نرے چھ دیتا جمہور علماء دی یاد تا منسوخ ویرے دا یاد چھرے و دی یاد دا نسخ مانا بانی زان پویتا چھ نسخ مانا دا دی یاد سرا دا نسخ مانا دا چھ پاول دی اسلام کی انسان چھ او نددا مور او پلار چی اون دا پا میراث کی حصہ نوا پاول دے اسلام کی رسی قانون دا مور او پلار پا میراث کی حصہ نوا
اول د اسلام د سیول مال بچون دا به ټول د بچیو پلا او مور د پار سره پوسیت ولګ دا پاول د اسلام کې دا طریقہ ده. نوس د نسخ معنا د سی شلا پاول د اسلام کې دا پرزوا کما خبره چې مور او پلار د پاره به وصیت کې په میراث سید مال بری نور د بچوی د بچوی خو تبا د مور او پلار د پاره وصیت وکې چې زما په مال کې زما د مور او پلار دومره حصہ شوا دا پتا پرز ولا او حقا علی المتقین سمانا دا لازم ده په متقیانو باندې متقی مومن ځان ته چې مومن وي کنه هغه به په دې باندې عمل کوي په دې خبره لازمي ده چې هغه دا عمل په دې وکړي. خود دې باره کې بیا حدیث ته د عامر ابن خارجه چې محمد هغه خطبه هغه ما د رسول الله نه واورېدل چې رسول الله خطبه ورکوله او رسول الله په خطبه کې ویلي چې لا وصیت لوارثه وصیت د وارث ته پار ختمه ده. اول د اسلام کې وصیت د مور او پلار د پاره او خو بیا وصیت ختم شو. نو د دې آیات د پاره ناسخ دغه حدیث ته سره د آیات د سورت نساء نه چې یوصیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین ولی هغه آیات کې د مور او پلار د پاره حصہ مقرر کړی کانه اوس ولې وصیت ته نشي کولی. د نسخ معنا د سره چې اول د اسلام کې مور او پلار لپاره وصیت ضرور و اوس د حکم ختم شو په دې معنا باندې دایا چې دایا دا چې دا منسوخ دی. خو دې آیات کې د سې معنی شته چې په دې معنا باندې دایا چې دا منسوخ نه دی لګ. امام طبری د ضحاک او د طاووس د نور امامان نه نقل کړي چاغی داوی چې دې کې د والدین او د اقربین نه مراد غیر الورثه مراد غیر الورثه او دا کتابت چې کنه دا کتابت دا استحسانی کتابت سم مقصد دی کله کله د انسان مور او پلار د سیوی چې هغه په میراث کې حق نه دی دی دا یې شکرونه خو ډیر شی دی مور او پلار دی غلامان دی چې د چا مور او پلار غلامانی نه راغی د خپل بچو نه میراث نه رځي یا د انسان مور او پلار نعوذ بالله کافرین دی د کافر پلار او مور د خپل بچی مؤمن نه میراث نه رځي. نو اقربین سره اقربین د سی خپلوان دی چې موارثان نه دي هغه د پاره وصیت وکا اوس په معنا ده چې کتب علیکم دا حکم لیکل شوی دی په تاسو باندې د استحسان په تور چې اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیر الوصیه للوالدین چې کله ته مرګ راغې نو مور او پلار د پاره وصیت وکا د خپلوانو لپاره وصیت وکا د دې لپاره وصیت او حقا علی المتقین دا مناسب د په متقیانو باندې متقیانو لپاره دا پکار ده چې د دسې مور او پلار چې وارثان نه وي او دسې مور او پلار خپلوان چې وارثان نه وي هغه یې دپاره وصیت وکا. نو آیات ته به هم خلاف رانشي د حدیث ته به هم خلاف رانشي دا معنا چې د په دې معنا باندې صرف دومره فرق دی کتابت نه به کتابت استحسانی واخلي کتابت ندبی چې وته مستحب خبره داده ده. یو دریم معنا قاسمی کلی د دې ته نږدې هغه وایي چې دا لیل والدین په باره کې آیات منسوخ دی او دا اقربین په باره کې نه دی منسوخ لګ. لیل والدین ولا اقربین بالمعروف یو جزی منسوخ دی مور او پلار د پاره میراث نشتا وصیت نشتا میراث ولا نشتا وصیت ولا نه پلوان خو ټول د سینې کنه چراغی د پاره کنه میراث ته زنه پلوان د سینې چراغی په میراث کې حق نه
نو دا اقربین دا با کم اقربین و آخری اقربین غیر الوارثین چه پا میراث کی حق نہیں لگ. یو درم توجید سرا درم چه آغی بانی میاد تا ندے منسوخ چه دے کی للوالدین الالوالدین واخلا لازم شوی پتا سو کل چراشی استا سناغ تمرگا کمال پری خودے وی وصیت کول چاہتا وصیتو کی مور و پلار تا او خپلوانو تا دسیشی وصیت کو تو کی بالمعروفی د قانون شرعی چلولو زما پمال کے دسی بوئے یو انسان مری مور او پلار جوندی دی او خپلوان جوندی دی پلار او مور تا بدسی ہوئی پلوانو تا بدسی ہوئی زما پر مال کے بس شرعی قانون و کئی شرعی قانون بو چلا ہوئی صرف دمرا خبر ہو شو چلام پا مانا دا الا سرشو صرف بار او دا ذکر ضرور دا اکثر چی سوک مری ورستے بیا خلق پا دا غمال کے شرعی طریقہ نہ کئی مالے پا شرعی طریقہ سوک نہ تقسیم ہوئی ہے وہ زمانہ کی مدسی رہا دے جاہیلیت پا زمانہ کی بمدسی رہا نونو لبے پکی حصہ بے نور کولا زامن با ٹول دے دے مال نراتا ہو شو الداز زمانگ مال دے خوین دو پکی حصہ نشتے رہا نالا وی مور او پلار تری چی مرین او مور او پلار تری مضبوط حکم ہو کا وصیتو توک چی گوری زمان دے مال کی شرعی طریقہ مانے پیسلے وکی پہ شریع طریقہ مانے زمان مال تقسیم کے لگ صرف دمرا چی لام پا مانا دے الہ سرشو او بل معروف نا مراد سرے قانون شرعی طریقہ مانے زمان مال چلے تقسیم کے لگ دی وجنا آیات چلے پدی توجیبانے نسخ و پیو مانا پا کیوی خوب بل مانا بانے با آیات نہیں منسوخ لگ او دا قول چرے بحر چرے او رازی دا ابو مسلم نم نقل کرے ابو مسلم اصفہانی اغم دا قول کرے چایات چرے پدے مانا بانے نرے منسوخ لگ بالمعروف حقنا للمتقین آیات کی او پینزم مانا دا اغلق خامدہ خامدہ سی دا چھ مخ کی توجیحاتو کی خومنگ دا خیرنا مال آخستو او دیکھ دا خیرنا مراد تر دین ان ترکا خیرہ وثمانا دا سوکا لازم شوی پتاسو کلچی راش یا استاسو ناغت مرگ مرگ و ترش ان ترکا خیرہ کرزان نرست دین پری خودی الوسیع للوالدین ددق دین پبارک مور و پلار تا وسیعت وقت کر ان ترک خیر لوسیعت للوالدین سادی خیجی نو پدق وقت کی وسیعت وقت مور و دین دزان نرست پری خود ستا نرست ستا پا بچو کی دین دے ستا مور و پلار کی دین دے پا جون کی لی دین کارو نکڑی دی او دق دین دی پا بچو کی پاتی دی او دار پا مور و پلار کی پاتی دی ناغی تا دقا دین وصیت وککا والاقربین بالمعروفی مانا بالدین چھ دی دین بانے زمان رست عمل کوئی لگ دا خبر چھنا دا مانا چھنا دا مانا دیرو علماء او دا بہتر مانا دا لگ او دا دا قرآن دا یاد دا بلیات دا مالی میگی مخی ترشیو دی صورت کے ترشیو یعقوب علیہ السلام چھو پات کے دو نو دین وصیت کلے ہوکا ام کنتم شہدہ از حضر یعقوب الموت او دا مخ کی مانا چھے ما مخ کی وکلا شاول اللہ رحم اللہ چھکلے ہو پات کے دو خپل وصیت دا سیولی کو خپل مور اپلا خپلوانو تیرا سیولی کو زما پمال کے بعد شریعت موافق تقسیم ہو کئی دسیم پکی ہوئی لکل زما دا مال چرے پر رسمونو بانے اونے لگوئی زما دا مال چرے پر رواجونو بانے اونے لگوئی یو بل عالم دے سناء اللہ قاضی سناء اللہ امر ترسری اغم دا وصیت کلے ہو
چه پس بعد از مرگ من سویم و چهلم نمی کنم زما د مرگ نروست با زما پا معلومه که دریما جمعگی او کلیزی با پکی نکوی زما پا معلومه دا وصیت و که پتالا پرزی چه مولا پلار تیوی چه گوری زما مال پر اسمون و رواجونو که اونه لگوی شمی او اسقاطون را پسی اونه که لگوی کتبا علیکم دا پتا پرزی رو بل معروف کی دی خبری تا سوچ کوا وصیت بکی سمانا دا خلق سا دا خو کولو وصیت بکی دی خلق سا رکھو کی یو داو دسی بنا کی چھے اور اب دا شریعت تا خلاف کی چنون محروم کی دا میراث دارنگی معروف وصیت بکی چھے درے میں سبانی وصیت تے دا درے میں نباؤڑی نا درے میں حصے نبزے تے نکے لگ بل معروف حقنا للمتقین چھے بعضی خلق رسی ہو کی وصیت دا ٹول مال ہو کی دا سیب ہم نکے دا ہم دا شریعت نہ خلاف عبداللہ ابن عمر وی دا یاد چھرے کن دا یاد ما چھے دا رسول اللہ دا حدیث کلاوری دے چھے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یو سوکوی دا آغت سمالوی او دے پکی وصیت کول غواری رسول اللہ وی ندی رازی پدبانے دوش پی مگر چی دا وصیت دا خواتا سر تلی کل شو پروتی لگ دو دی خبر داوری دلو نرستا وی ما یوش پم پم آده سی ندا تیرا شو عبداللہ ابن عمر وی چی ما خپل وصیت نی لکلی ما می شر پار خپل وصیت لکلی ولی ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم منگ ترسی وی دا آیات نم دا خبر رسی مالی وی چی خپل وصیت دی زان سر تیار سازا دی آت کے بیائی کتبہ دا پارا الوصیت و پائل لے حال دارے چھ نائی بے پائل چھ پیل اس پائل مؤنثی نو کتبہ دا پکارو یو خو قاسمی دیش جواب کرے چھ دا پیل اور دا پائل پمینس کی پاسلہ دے رضیتا دا دیر پاسلہ پا مرتبہ دا تائی تانیس بانے شو پا پیل کی اور دویم دسی جوابو کہ چھو وصیت پا مانا دے عیسیٰ سر رہے یعنی دے مذکر پا مانا سر رہے پری لحاظ سر رہے کتے برا رہے حقا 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 پولی مطلق دے دے پیلی معذوب پر پا لازم کرشوے دے دا پا لازم والی سر علی المتقین پا متقیانو بانی دیا آت بانی سوال دارے وی دا پا متقیانو پرز دے متقی چی شونو بیاد دے خبری دکی مخکن تقوی پکی رہا مثلا بیاو تا دی حکم سزورت تے لگ یو مقصد دسی وکا متقی مانا چی سو کی ارادہ دا تقوی والی متقی دا مانا او یا مقصد دارے چی علی المتقین دا پا سباب دا تقوی کی دے دا کما خبر چی دو آوری دا تقوی پا سباب فمن بدلو بعد ما سمعہو فإنما اسمو علاللزین یبدلونہو زجر دے مبدلین دو وصیتا یو سرے ملکی دو خو وصیتو نے وکا خودلتے وارث چی دے سوچو کو وارث چیرا داد دی وصیت سر تا نشم رسوائے سوچے دارے کہ زدہ وصیت سر تا ورسو ما تا غٹ نقصان رسی پل زان دا پیدے دا وجنے وصیت بدل سوک با گنانگاری چاچے دا وصیت بدل کے دیر خلق دا سی مری غریبانا دنیا بانے ہر چاوانے زوال لازی وصیت آقا سیور کی خپل مال پا جون کے پا صحیح طریقہ مانے تقسیم کی خورس تے زامن پا طریقہ مانے عمل نہ کی کل زنی سوک مری نو دا وصیتو کی گورے ما بانے با صحیح جنازہ وکی کل سوک وکی پلانکے دیرا بانے جنازہ وی بچی آغشان عمل نہ کی ولی داوئی کرے حادت نہ دلت دیا خلق را سبے جگڑے کے اللہوئی چی وصیت سوک بدل کی دا گنانگار با پی بدلون کی باز فمن آغا انسان بدلو چی بدل کی دی وصیت لران زمیر آجیر عیسیٰ تا
چمخ کی وصیت پاغیبان دلالت بدلے کو دے عیسیٰ لرا دے وصیت لرا بعد ما سمعہو پستاغنا چیدے پویشو پدغ وصیت بانے وے ورے دو اور دل ذریعہ دا خبر دلو دو پوی دلو دے کے ذکر دا سمی دا مراد دے نسر علم خو سمع سبب دے دا علم دا پا دے کے داما ندر چی تیتی برائی راس واورے او کد بلچا پواسی تبانی دا وصیت دا تراورز بعد ما سمیاو خو مقصد دا آسر چی تد دی وصیت نا خبر شوی چی دا سی وصیت کئے او تا بیام بدل کو فَإِنَّمَا اسْمُ يَقِنًا گُنَادَ تَبْدِيلْ بَعَلَ الَّذِينَ يُبَدِّلُونَهُ دا با پاغ قسمانی يُبَدِّلُونَهُ چه سوک تبدیل دادی وصیت اگا با گنانگار شیخ الاسلام ابن القیموی دادی لکسن چه دادی وصیت بدلول ناروا دی نو دارنگی واقف یو وقف کرے دے مثلا یو شی معین کرے چی دا پلنکی جے کے ولگا ناغم بدلول نارواری کر سوک دل مثلا مال در کی تاتا ہوئی چی دا پلنکی جے کے ولگا دا بنا بدلے باز دا خو آقا وصیت کرے دے آقا حکم کرے چی دا پداغ دے ولگے تغییر با پکی نراولی تو با گنانگاری چی بل جے کے دا مال ولگے چی دا آقا دا تکم جے خود رہے دے دی آگ کے بلا مانا موقع دی مخ کی توجیب آنے منگ دی سیوے لے من بدلہو دی من نمنگ واقستو موسیٰ لہو اگا انسان چی وصیت و تشریع اگا مانا واقست خود سی مانا سید فمن اگا موسی اگا وصیت کون کے انسان بدلہو چی بدلے خدا وصیتا اللہ دا توئی چی پسما طریقہ وصیت وگا او تی پس سما طریقہ نکے بلکہ دا اللہ حکم دے بدل کو نو پا بعد ما سمیا پس تاغین چی دا مخ کی خبر دیوا ورد چی اللہ وی پس سما طریقہ وصیت نو پا انما اسمو علی اللذین یبدلو دا اللہ دا حکم چی چا بدل کرے قب گننگاری ولی دی دا اللہ حدیث کی راغلی صحابی راغی رسول اللہ توی زخو مرما و مال لانا دیر شیفات ہوئے طول مال وصیت وکم ویلنا ویل پنیم بانی وصیت وکم ویل نا ویل پا دریم ویل وصلسو کثیر او کبیر دریم ایسام دیر زیادر وست چی تا دا قرآن و حدیث حکم واوری دو چی دومر وصیت بکے پا دومر مال کی بیکے تو پا دی عمل نکے نتبا مجرمی اللہ خود تقسم اللہ رکو دے دیکھا یقیناً اللہ دے اولی دنکے علیم پویا فمن خاف من موسین جنفن اگا انسان چیری گی دو اسیت کو ان کی دا جنپن دا کگی دلونا دا حقنا قصدن او اسمن یا کگی دل دا حقنا خطاان تا دو اسیت والا خواتا ناستی او تا تا پتو لگی دا سڑے مری خو غلط اسیت کئی غلط اسیت خدا یا قصدن ای کئی دا موسی دا غلط وصیت قصدن او اس منصرے یا ای خطاان کئی یو قول داو چی جنب قصدی کی استعمالی گیا او اس منصرے دا پا خطائی کی استعمالی گیا او چا دے عکس مانا کلیوا چی جنب ستوئی کگیدل گناہ تا پا خطا بانے او اسم ستوئی کگیدل گناہ تا پا قصد بانے ہر یو صورت کے چی تا تا پتا ولے گی دلا چی دا سڑے غلطی کئی کر نو فاصلہ بینم نو جاری کر اصلاح پمیند دے کے جاری کر اصلاح دے پمیند دا چا دا موسی او دا موسیٰ لہم پمیند کے صلح وکرا دا سی تیری قبانی دا وصیت بدل کو چی خبر اس دا شریعت موافق جوڑا فلا اسم علیہ نشت گناہ پدبانی ولی تو خود تبدیلو کو لئن تبدیلہو الہ حقی دی دو دو تبدیل دا حق دا حق طرف طرف آوکر یو آگا محکنے سڑے واغا تبدیل دا باطل دا پارکاو باطل طرف تا کو گیر او دے حق طرف طرف کو
شیخ الاسلام وی بدایو تفسیر کی دیم دیر شکل ندی کل کل یو انسان مثلا غلط گوائی وکی او تا تخپتای چی دا سره غلط گوائی وکلا تا ولا خبرا سمی ترا کگا کلا یو چا تقریر وکو بیان وکو درس وکو غلط وکو تو اے چی دی خبر نا پساد جوڑی گی نو خبرا ولا سم نقل کا پلا اس مالی پدی تبدیل کتنو گنا گئی اصلاح کا والغواری لگ یو چا وقف کو غلط طریقہ بانی وقف کو تو لدا وقف بدل کا چا دل مال در کو مثلا تا توی چی پلان کی دے کی پیدا گناہ وکا نہ دا روپی ولا پسام دے والا گا دی تبدیل بانی تنو گناہ گاری دا تبدیل چی دے دا حق دا پارا دے حق طرف تری خبر روار وار دی آت بانی سوال دے سوال دا دے خواب مخی منگی ویلو دا پا مستقبل کی استعمالی دل تا خودی سری دمخ کی نوسیت کلے سرنگی خواب پٹکے ویلے جواب دے سرے یو خود دے آد دا مقصد بیان کا یو انسان یریگی پراتلوں کی زمانہ کے دمو موسینا زمانہ پلانکیخ پلوان مری او یریگی پے چھ جن اپن او اسما چھ یا با قصدن غلط وسیعتو کی یا بے خطانو کی فاصلہا سم بیانو تو کی چھ پلنکی مری خود دسی تری قبانی وسیعت مکوا سم تری قبانی وسیعت وکی ندا دا مستقبل سر ولگی دو خوابا دوی مدسی وان یو چا دا مکین غلط وسیعت کلے خود تا پراتیوں کی زمانہ کی پتترا چھ دا سری غلط وسیعت کلے دے او دا سمول غواری پیر تا والا ترخیب وار کے لئے موسی تا چرا وسیعت لی غلط تے سمی وکا نو پاس لہا بین ہم سرے دی سلح دا موسی او دا موسیٰ لہم پامینس کے وکرا اگر تے بیر تا سم وسیعت کا والا ترخیب وار دا ہم دا خواب سرا سی مانا شرا پراتون کی زمانے زنی اہل علم ویر چھ خواب پا مانا دا عالم سرے سوک چھے پویشو پترقی دیر بانے علمی راگے پترقی دیر سا چیشنا میں محسین جنب پناوی پاسلہ بین فلا اسم علی پا مسلح بانے گناہ نشن ان اللہ غفور رحیم یقین اللہ معافی کو ان کے مہربان رہے یا ایوہ الذین آمنوا کتب علیکم السیام دا درین حکم دے اور اب تیر مخی سرا پدی لحاظ مکی دو قوانین چیو کنے یو دا حفاظت الانفس دا پارا یو دا حفاظت الاموال دا بل قانون دے دا حفاظت الانفس دا پارا دا نفسون دا حفاظت دا پارا روجہ پکارا روجہ چیرانو دا نفسون حفاظت دے سنگ حفاظت دے روحانی حفاظت دے کار ستا نفس با روحانی کل محفوظ چی روجی ونیز یا ایو اللذین آمنوا کتب علیکم السیام بلکہ روحانی حفاظت لاتکے ظاہری حفاظتم دے روجی چری دا ظاہری حفاظتم دے نفسون رپا رہے وسنی ڈاکٹران چری چھ سوک بیماری ولی دا مرضون چی اکثر لگی دا خورتیر خوراک دا وجی نلگی کر چھ کمی او انسان دیر خوراک کئی نو ہر قسم مرض سر دے مقامت کی گئے ناغی و تکلوی وی غرمی خوراک مکہ و کلوی وی رشپی خوراک مکہ یہ لکہ تا قرآن کوئے لے دسی بڑی تیویری وی چیرا پلانکی بیماری دا جسم دے جوڑے دلو دا پارا خروچی نی والغواری روجہ چیرے دا دے جسم دے صحت دا پارا یو قوی زیرا دگا حدیث اگر چیرے سنت پلیان سر سین رے خواغی خبر دا نفس الامر پلے ہاں سر سیدہ سومو تصحو روجیونی سی چی صحتونم برابر شی وجودونم جوڑ شی لگ یا ایو اللذین آمنو کتب علیکم السیام اور اب تید مخی سر پدی لحاظ سم دے چی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مخی سر پدی لحاظ سم دے چی مخی ویل لیس البر نیکی وازی دا غنرا وسوی ومن البر السیام یو دنی کئی کارونو کی روچی نیول حمدی دا ہم دنی کئی پا کارونو کی یوی خبر پوری با نیکی نبندی
اے ایمان والا او پر شویدہ پتا سبانی سیام و رجنی وال تا سبانی رجنی وال پر شوی دی نزدی سرائی کدسی ربطوی چی دی مخی آت کدسی ویلی مال حفاظت وکی پردے مال مخوری وسوئی روچی ونی سر چیر پردو مال نمحفوظ شی داغی دا حفاظت ذریعہ دارا کنا پرو جو بانی سرے دا پردی مال نمحفوظ کی دی آت پاول کم یا ایواللزین آمنو راورا ستا اشارہ دارا دا ایمان تقاضا روچی نیول دارا دا ایمان تقاضا ستا ایمان دا دیتا تدعوت درک دی کے بماثر کے ردوی پجاہیلیت والا ورد جاہلیت والا خوب ہم روچی نہیں ولی کا خور شریعت موافق بینے دی ولی جاہلیت پا زمانہ کی دا عاشورا رو جوا دارنگی دیکی برد پچا بانی وی پا یہود و پا نصارا و بانی بمی آغی پا ملت کی مروچی وی خودی طریقہ بانی خونے وی کا اس چی ایمان دا پکی وی نو دا دی طریقہ بانی رو جنی والغواری کم طریقہ چی محمد رسول اللہ خلق تو خودے آیات کے بعد فرضیت دا سیام ہوئی خسرا دا حکمت دا سیام نا سر دا تخفیف نا رکھ دری خبری کئی پایات کے دری خبری سری دری خبری داری روجہ فرض دا یوا نو دوی ما خبر دارا چھے یوازی پتا فرض نرا کما کوتب علی الذین من قبلکم تخفیف نو دری ما خبر دارا لعلکم تتقون حکمت السیام دری خبری یو زی ذکر کی اے ایمان والا او پرس کرا شویدہ پتا سو روجنی وال سیام مصدر دے روجنی والبان پرس کرا شی قرآن کی مادر سون سوال لسکر تراغلے کل سون سی پرزی سون کل دا حج سون راروان دے رستا کل دا قتل پا کپارا کی چکم سوم دے داغی بیانی کل کپارا دا یمین کی داغی سیام بیان داروان کل روجن یولوی دا وجه دا حج دا وجه نا دا روجی دا حج مرس تراروان دی دل کل روجیوی دا مطلق سوم او کل دا زہار دا مختلف و طریقو معنی دا سیام ذکر پا قرآن کریم کرا روان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تقریبا لس رمضان روجی نیوری یا ایو اللذین آمنو کتب علیکم السیام زنی اہل علم ویلیو چی دی آد کی دا سیام دا رمضان فرضیت روجی ذکر نیوری بلکہ دی دیکھے دا سیام نا مراد ایام البیز مراد دیار لسما سوال لسما پی لسما داتی مراد او دا دی تشریح رستا ایام مادودات کرا روان دے اغیر تشریح رہا ہے اغیر بیان ہے او شہر رمضان رو جینی وال پرستا آت سر ذکر شو شہر رمضان اللذی انزل پیلو اغیر رستا روان دی پاگ یاد خود اکثر راجح قول دارے چھ دی آت کے ذکر دا سوم دا رمضان دے دا وقتا اولو توئی مومنان رو جی دبانی فرض دی اولو بیاوی دا یو سو رزی دی سریا دم رزور پکی نشتا بیاوی اگر سو رزی با پسند بانی نیسی شہر رمضان رمضان پا طریقہ بانی بے نیسی کر اے ایمان والا ہو پرشی دی پتا سو رو جی نیول دیرو حکماؤ دیرو علماؤ دا دیرو جی حکمتو نویلی دا سلو نزیاتی پایدی دی پر وجو نیولی دا خدا مقربین جنت تے روجہ نیول دا او دا خدا رب العالمین دا رضا ذریعہ دا روجی نیول او دا چرے دا روجہ نیول دا رب دا خوشالی دا او دا رب دا تقوی دا حاصل اول ذریعہ دا وس اللہوی روجہ چی پتاسو پرشوی دا خپکی گتما بلکہ سانا پا مخ کی زمانہ کے ہم روجی پر دے
كما كتب على الذين من قبلكم لكافر الشوي فاخر كتستاس ونمكوي دي كي تشبيه پس كده زن علماء ويلي وچدا تشبيه پا نفس پرزيت كده تاسو بانم پرزا پا مكانو خلق بانم پرزوا يو قول داو عبدالله ابن عباس ويلي تشبیہ چی رن دا پا نفس پرزیت کرا خودی کے وبیہ ذہر کرا کرے چی دا آدم علیہ السلام دا زمانی نا روالت تر دے زمانے پوئے سمر ملتونا سمر پیغمبران چی تیر شیوی دا ارچا پا ملت کی روجینی والو کما کتبا اللذین من قبل ہر یو ملت کی دروجونی والو ذکر اشتا یو ملتم دروجون خالی نے کما کتبا اللذین من قبل دویم قول دارے کما کتبا تشبیح پا عدد کرا تاسو بانی روجی پرزی لکا سنگی پا مخی خلقو بانی پرزوی ایام البیزو تبیعوی دری روجی پا مخی خلقو پرزوی مکنو ادیانو بانی اگر پتاسو بانی پرز او دا پاول دی اسلام کی دا دری روجی نیول پا دی امت بانی پرز صرف دمرا چی رست بیا دا دی نس خراغ لیرا دا حکم بے منسوخ شوی دے رہے کما کتب علی اللذین من قبل قاسمی دلتا عبارتون دا تورات رانقل کری تورات پا زیب پا زیبانے عبارتون کشتا شروع جینی وال ضرور دی لگ اس درو جی مقصد بسی لعلکم تتقون دیر پارا چتاسو بچی دا مخالفت دا اللہ لعل لٹکے فاغذے کراوڑی کا چمکے او داسی او طریقوی شاگی دا وجنا آغا صفت پا طریقے دا دوام سر پا انسان کی پیدا کی دا روجی نیول دا ہمیشہ پار دا انسان دا تقوی ذریعہ جوڑی ذکوی لعلکم تتقو دا مانم سیرے چیل اللہ دا عذاب نبچ شئی دیر پار روجی نیول پکار دی چی اللہ دے عذاب درنک صحیح حدیث پا دے دلالت کی محمد رسول اللہ فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم دیر کرت دیزنے خلق رو جداری خلیس لہم ان سیامہ اللہ الظما اسی خلی تلوی تندی تیرے داغی دے پار دروچی سے ثواب نبی لوی اور کل رسول اللہ فرمائی من لم یدع قول الزوری والعمل بی روجہ دینی ولی راو دو درو خبر پرینو خود عمل دو درو خبر پتقازار پرینو خود فلیس للہ حاجا فی ای دعا شرابہ و طعام اسی خوراک وشکاک مو بندوا پدی کس فائدہ نشتے روجہ دینی ولد دیر پارا بی چتانا متقی جوڑشی تقوادار دن جوڑشی پلزگار در بلی توجیم حدیث کی شتا چکلی انسان روجہ ہوئی نہیں چکر اللہ دے انسان او دے جہنم پمینز کی دے مشرق او دے مغرب عمر پاسے لراؤ دے تقوی مانا سر دے پوجہ وارے جہنم نبچ کی گئے دے رکھوٹا پیدا پکیا ایاما معدودات فمن فاکان منکم مریدا یا خود سے وکا ایاما معدودات سوم و ایامن معدودا اور دی توجیب آنے با مراد دینا سی مراد بتینا ایام البیزی رگ دویم قول نارے چھے ایام معدودا داد بدل کدہ سیام نلگ پر شویرہ پتا سو روجنیول دسری ایامن معدودا خبر دارا چھے ایامن معدودات دا مبہم کدلتا اور رستے والا دا صفت سیدین دا رست شاہ رمضان اللہ زیدہ والا بیان کر ایامن معدودات انہی ہو چو رضی شمار کرشوی ایامن معدودات معدودات والی وی طول کار کے بچاتے دمیشتے شمار نہیں معلوم چنن دمیشتے سو مورا
بس د دې رمضان کې به ته پته نه نه اول ورځ دا نن دویم ورځ دا تو پوسټ یې اول ورځ باندې وکي او نن مو یې اول ورځ روزه ونی دا اول ورځ یې شماري ځکه معدودات ته شمارلو سره دې خلکو ډېره توجه دی ایام د دې په صفت کې مخکې مونږ ویلو جمع قلت او کثرت دوان راځي دلته جمع معدودات جمع سالمه علما په جمع کثرت کې راوي زنی اهل علم فرق کوي په معرفي او په نکره کې چې معرفي نه په یو صورت کې او دا او نکره نه به بل شکل جوړي د دې صفت مفرد واقع کې دي شي ایامن معدوده دوان طریقې ویل صحیح دي فمن کانا منکم مریضان سوک چیوی تاسونا مریضن بیمار داد رخصت بیانی پیام البیز کی اگر یا پر رمضان کی داول نے رخصت بیانی فمن کان منکم مریض اگر انسان چیوی تاسونا بیمار پدسی بیماری بانی چی بیماری و تا نقصان رسے من کان منکم مریض اکثر جمهور علماوی دسی میواری سبب د افطار ګرځي روزه پکې ته شی ماته ولې چې امرض دې تیږي او یاد دې دمر خطرې یا دسی بیماری چې داغه سره تر روزه نشي نیولې دې ته وي مریض راځي زنه سلپ ویلو چې بس نفس مرض یې ویلې نفس مرض په نفس مرض کې روزه ماته ولې شو امام بخاری دا ابن سیرین قول نقل گئی ابن سیرین چی او پا کور کے ناس ہو ملگر اخوال را رو جوا علاقہ سنگ دی رو جماعت اکر دوڑا اخوال نی ابن سیرین او تیویلی کانا علا اسبعی وجون دا گتبانی می دردو بس دا می رو جماعت اکر آگا دیویل سنگ دی دا گتبیل پا قرآن کی مطلق مرض ویلی خود جمهور علماء و قول داره چه نا دسی بیماری چاگا ضرر ور سی سیام تا دا دسی بیماری چه ده دی سر سر سیام روچه و نیسی نو انسان تا ضرر جوڑی یا ای بیماری خزیتی گی یا ای نشی نیولی اوالا سفرین یا روانوی پا سفر بانیم آلا تکی که دیتا اشاره پا سفر روانی رو جماعتک او علا سفر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کل پا سفر کی رو جی خوڑلی کل نیولی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا یو سخت سفر کی وزل روانو ابو الدردہ وی سواد رسول اللہ دا تمر گرمی وی چه انسان بر دیره گرمی دلاسا پا سربان الاس نیو صرف دو صحابہ دو کسان رو جو پدغ سفر یو رسول اللہ و یو عبداللہ ابن رواحا نو طول خلق بوزو عمر وی منگ در رسول اللہ سر دو سفر و بانے تلی دو غزا گان غزا دا بدرم پر رو جکیو او غزا دا پتح دا مکی دا هم پر رو جکیو دوانو کے صحابہ اکرام و رسول اللہ رو جی ماتی کلی گئے صحابہ و رو جی ماتی ولیم چابا پکنی ولی ہم خدا قانونو چی یو با پبل بانے آئے بنوا یو با پبل بانے بس دام چیز دو دام دو لم یعب السائم علی المفتری ولی المفترو علی السائم لوی نقصان پوس و خدارے پری طول خلق دوانا خبری با پا حدیثو کی ثابت ہوئی دیا با وی چی نکن دا دین اختلاف جوری اختلاف دیسن جوری یو کار چی قرآن و حدیث کی ثابت ہوئی داغین اختلاف نجوری اوالا سفر کم حدیثو کی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم داویری چلی سمین البر اسیامو پی سبر دای پخاس مقبا نویری پخاس مقبا چکل آغا سڑے چھے دا دیر گرمی دا وجنہ دا دیر تکلیف دا وجنہ پھر پاس سو رہ کرشے اور سم بے ہو شکی دو والا رسول اللہ چھے خلق راج مشروع ویلے لکھ دا سری ویل دا یو سرے دیر و جینی ویلے تکلیف دیو تسا ویلے سمین البیر سیام کسی پر
چتا تا روجه تکلیف در کئی نمی نی سکر دا خسد نیکی کار نه کر دا اللہ دا رخصت نم پیدا خستل غواری دا زنی انسانانو کده سی کاری چاگی دا رخصت نم پیدا نا حدیث کراغلی من لم یقبل رخصت اللہ فعلیه من الاسام مثل جبال تهام دا اللہ رخصت چی نقبل دمر گناہ دے وشو پر سر دے دا پاسا دا تهاما غونتی غرون پر سر دا پاسا انبال دا اللہ دا توئی سفر کی رو جشی ماتا والے نماتے کا گر چلنا ہوئی چی ماتے کا نماتے کا بس او علا سفر سور سفر کی برو جماتے شیخ الاسلام زاد المسیح زاد المعاد کی ہوئی دا سی ہوئی حدیثو کی نشتا چی پر سمر سفر کی برو جماتے رہے دا دی مقدار نشتے رہے یو دا جمہور علماء قول لے امام شافی مالک احمد دا دی قول دارے چش پارس پرسخ کی چی یو پرسخ کی دری ملائی چلی دینا سلور بری دا جوڑی گی سلور بری دا او پا یو پرسخ کی دری ملائی او دا دینا چی دی ملون حساب وکی ندا اتا سولیخ جوڑی اتا سولیخ ملے چی او زیتا مزلی دم رزے کی بتا رو جشی ماتا ولی دا احناف و مذہب پا کرانے چی او زیتا دری ورز سفر وی بے با رو جشی ماتا ولی شیخ الاسلام وی دا تحدید پا حدیثو کے نشتا او نوی چرتا دا سی دلیل منتوال صحیح اثر کی دا دحیت الکلبینا پدری میلہ کی رو جماعت وال ثابت اگر رو جماعت اکل ملگروی نماعت والا چاگا ولی دلوی رغیبو عن حدی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا طریقین دا خلق مخاری وائی دری میلہ نا تقریبا شپک کلمیٹر جوڑی گی تا بس صحابہ اکرامو چی سکڑی وی کبل طرف تا جانب سریحی دلیل موجودی خبیل خبر نور چی آگئی کم کار کلی نداغین بمالی میں چی دا جائز دی لگ او علا سب اگر کپدے باپ کی منگ دا آگا حدیث پا بینا بانے چی کم دا انس حدیث تے صحیح حدیث تے امام مسلم راوڑے چی دا محمد رسول اللہ طریقہ داوڑ چی کل بے سفر تطلو خارجا کانا ازا خارجا سلاسط فراسخا او امیالین او سلاسط امیالین قصرا دری پرسخا یا دری میلا او دری پرسخا چی منگ پترکی دا احتیاط واخلو نو حکم دا قصر باوق دا روجی دا ماتولو با پکرے جی دا دری پرسخنا نہ میل جوڑی گی او دا دین دا زمان دا ملک دا کلمیٹر دا تقریبا یوش کلمیٹر دا جوڑی دم رزی پاسی لئینو حکم دا سفر پکرات دیش روجہ پکشی ماتا ولی او روجہ نسیم ستاکو کر خدام پکی یو حما خبر دا سفر لذی نو کو دا کور نا تا روجہ ماتا کی نو روجہ شی ماتا ولی دا پکی نشتری چکنی تبا دا کلی نوزی نا آغا پس دا بے روجہ ماتے لیکن دیر خلق زہن کی دا پرتے دا یو گوری دا مانزہ مسئلہ دا قصر دا صلات با آغا پس لکے چی سفر دا کلی نوزی نا بیا با قصر دا مانزہ کی اور روجہ ماتا ول دا پخپل کور کی تا روجہ شی ماتا ولی بے پا سفر بانی و تلیش دی باب کی عبید ابن جبر وی ز یوزلی دا ابو بصری غفاری فالور او منگ دا پستات ناز اسکندریی تتلو سنگ چی وی منگ دی لگون تی دی کور خواتا چی کما کشتی وی دی کشتی تا چی منگ او رو خطلو نا دی صحابی ابو بصری وی دی دسترخان روڑان دی کچی روٹی وی وی ماو تویل چی تنگوری دیدی که خدا زمان کورو ندی وی ماو تویل سنت و ابی القاسم دا خود رسول اللہ طریقہ دا دا نبی طریقہ چی ولی دیکی او پیدہ دا سفر کی چی تپ کور کی مثلا فراق ونکی لارک ببی مسلمانان و ملک بی وطل بیا کولاو یا بنی
نو لار کے بعد طبیعت یا اسباب ملے گی یا نہ ملے گی نو دل تخراک شی کرے روزہ شی مات ہوئے اور دی بارہ کے دا محمد ابن کعب وی انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ ہو پہ سفر تو ناولی کور کی دسترخان روٹی رو گفتلا کور کی روٹی او خلالا بیا پہ سفر روان شو دا صحابہ اکراو ویل چی داوی ما تی تو پوستو کو دا دی سنکارو کو ویل چی دا دا رسول اللہ طریقہ دا دا محمد رسول اللہ حدیہ دا غا طریقہ دا ناولا سفرین پہ سفر روانی رو جا شیماتا ہے دا چی پہ کسنی خلق دا مسئلے کی چی سوک دا ارادہ کی چی زبا رو جماتو ہم پہ سفر روانی دا سبا دا خطولو نا مکی مکی با دا کور نوزی دا دا خبر دے دے ذہن نہ کئی دا صحابہ و دا رسول اللہ دا طریقی نہ نہ رساوے ستابا دا ورزی او سفر تا زورت پیدا ایش او سفر بلا تکلیف سفری روشہ بلا پکی ماتوال قوید دی پکی نسی وی زوانان پکی وی چکا دا ورزی سفر بانی اوہ تلی او روشہ دی ماتا کلنو دو میشتے لبانی کپارا لازم دا دا آغا خبری دی چی دا قرآن و حدیث نہ نہ رساوے دا مازیگر ٹیم کی مثلا ضرورت دے پیدا شی رکور نہ ہوا تلے سافر شی روجہ پتہ کا ٹیم کی مشی ماتا ہے فائدہ تن من ایام اخر یو سرے بیمار دے یا مسافر دے نصف جزائی پٹرا فلم یا سو روجہ انہی نیولا یا فا افترا روجہ ما تکلا فائدہ تن من ایام اخر سرے من پالے ہی عدہ تن من ایام اخر پا دبانی لازم دے شمار دو رز و نورو نورو رز ایامین اخر ایسا که ویلی دا لازمی ندا چه گنی تب خام خار روجی پا معین و رزو کی راولی بیرت قضایی پا معین و رزو کی نشد او دی باب کی اجماع دا اہل علم و پا دی مسائل سکال دی پا رمضان کی روجی او خوال لی دا عذر دا وجن بیماری دا وجن نو تا دا پار دا جائز دی چھ دے ٹول کال کے پکم امیش کے پکم ارز کے ترو جی قضائی راوڑے نشیر آئے یو معین ارز پکی ضرور نرل نپکی تتابو ضرور دا او نپکی تائین زوئے زنی صحابہ اکرام صرف دم روی دی چھ یو رمضان انسان رو جی ماتی کے بل رمضان پیرا گا او ترو جی نہیں نیولی نو زنی صحابہ ویلی یا با پیدیم ورکی او دا دے سربا بیرتا روجیم نیسی لگ خدا رزن صحابہ او پتوا او دوشی عملا ند ثابتا صحابہ اکرامون روجی چلتا پاتشی او بل رمضان پر آگلی او دی نی نی ولی عائشہ رضی اللہ تنہاوی ما بخپلی روجی چلے داگی قضائی پا شعبان کراوڑا ولی شغلو بن نبی او من النبی صلی اللہ علیہ وسلم وَعَلَى الَّذِينَ يُتِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ پاگ کسانو بان یتیقونہو چھ وسی کی گی دو روجی دنیولو اور روجی ماتی کی فیدیتون پدبانے فیدیت طعام مسکین چھ خوراک دو مسکین بھئی دیدے کے مقصد دارے یو انسان دے چھ روجی شینی والے اور بھی امات کی دوسری او انسان دے چھو روجہ شینی والے او بیائی ماتک نو پدبانے پی دیا دا چھو طعام و مسکین زنی اہل علم و خویلی چھو دایات منسوخ دے او دا قول نقل دے دا عبداللہ ابن عمر ما عبداللہ ابن عمر برسی ویلی چاول دے اسلام کی دسی خبر آوا چھو روجہ نیسی او کو پی دیا ورکے دا حکم یا دا ایام البیس پبارکیو یا دا رمضان در روجو پبارک چھ بس تاقوہ کرے چھے کروجنی سیاو کا فیدیا ورکی ورس تبیدہ حکم منسوخ شو وعلی اللذین یتیقونہو فیدیتن تعامو مسکین نو دنس خیمانہ خو ظاہر را ناسخ بولے سی داروس تایات بھئی کنا شہر رمضان اللذی انزل فیہ القرآن حدل لناس و بینات من الہدا ورس توی فمن شہید منکم شہر فلی سومو دغیاتو لناسخ رہے خودویم قوار دی توجیبانی با دی یوتی قونا ہو دس مانا کے وسی کی گی در روجی دنی ولو اور رو جماعتا کی فیدیتن تو عام مسکین پدبانی پیدیا سمرا بور کئی
دا هر روجی پسربانی یو مسکین بمڑای لگ دا پاول کی دا قانون دا دویم قول دار چی آیات نده منسو دا تا رح محلانا چاگوی دو دی ابن عباس نوری دی چی دا آیات نده منسو امام بخاری دا عبداللہ ابن عباس سے قول نقل کئی هو للشیخ الكبیر والمرأة کبیرہ بڑا سڑے دے بڑی خزرہ لا یستطیعان ایسوما روجنی ولی نشی نفل یا یتعم یو انسان دے دیر بڑا شوی دے یا دیر بڑی شوی دا روجنی شنی ولی اور روجی ما تکرہ نو دا ہری روجی پسر بانی دیو مسکین تا توعام ورکی اس دویم توجی خطی بانی بے سوال لے چھ دیو تیقونہم خمانا دا سیرے چھ طاقت اشتا او منگ چھ دا عبداللہ ابن عباس سے کما خبر وکرم پدی کفو دا سیرے چھ دا وسین را دو وجہ ندی آت کہ ببیا مختلف معنی لگ یو ما مقصد بدائی چھ دے کلا بابی پال چھ دے کنا دا سلب و طاقت دا پار وسی نشتا یو تیقونہو مانا وسی نشتا دا روجی دینی والو چھ سوگ رے بڑا سڑے دے یا بڑے خزر دے روح المانی دے تا نزدی جواب کئی یو طاقت دے یو وسارا طاقت دے تا وئی قدرت پا فعل بانے سرد تکلیف دا نیولے شیخ سرد تکلیف نینی سی اگر تا وئی یو تیقو دلتا برے سے مانا کے آگا کسان چھ وسی کی گی درو جینی ولو سرد تکلیف نا سر در زور اگر سوک دی بڑا و بڑای دکن شیخ اینی ولی خو خزور و ملور کئی لگ درم دسی و درم توجیر دسی وکا واللزین یوتیقون او فیدت و تعام نسکی پدی توجیحاتو بانی چکم مکا دا ذکر کر دا یہ اول مانا بانی با آیات منسوخ شی پدی رستنی دو مانو گانو بانی با آیات منسوخ نہیں رہی دا با یوازی دا بڑاو دا بڑای حکم دا پاداغی دا پارا نہیں بلکہ دا دی پا حکم کی با مرزعا حاملا اگر با ہم دا دی پا حکم کیوئی دی صرف فرق ادارے چھ مرزعا و حاملا اگر با رست پیدیا نیشی ورکرلے بلکہ اگر با رست نیسی لگ او بڑاو بڑای یادسی انسان چھ اگر شیخ پانی رست ایر سر وست نکی ناغب بیاد دی پیدیا ورکی دا پیدیا ورکی تو عام دا مسکنان انس ابن مالک چکل بودا شو پا آخر وقت ناغب پر آخر وقت کی روچی بنشی نوری چه رمضان بکل تیر شو نو اشبان ناس خبزن و لحما خلق بے پو وخو پو روڑو مارک لر بس دا غی خطری قلوال لزین یو تیقونا و پیدیتون تو عام مسکن درم پدے کے سلورم قولم دے سلورم قول چھ دے دے کے دا ضمیر چھ دے دا دے پیدیے تراجے دے دا پیدیے تون اگر کو پلپس کی روس تنا خدا پا نفس الامر کے مخ کرے والی اللذین خبر مقدم دے پیدیے تون تو عام مسکین دا محتدا موافا ضمیر دے پیدیے تراجے دے او مانا بدی سیوی پوز الکبیر کے شاول اللہ سے ہوئے پاغا کسانو بانی یتیقونہو چی وسی کی دسا دی پی دی دسر سایا صدقت الفطر وسی کی دی وسی کی گی نو پدی بانی پی دی دا چی تو عام دی مسکنہ روچہ دی ولی ولی رشتہ پکی بیا رمات صدقت الفطر مرد سیح حدیث پدی در آد کے چی دا صدقت الفطر پرز دا دا بور کول غواری اور دیدے کہ دا علام دا پرزیت دا وجوب دا پائے پتا پرز دا چی دا بورکے رہے واللزین یتیقون او قپدی کی و خبر کے دا با گوارے توعام دا مسکینان دو خبر پا صدقت الفطر کی ضروری یو چی دی وس کی پا غریب سریبانے صدقت الفطر نشت خاص کر دی امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ مذہب دار چاہوئی غریب سرے بس صدقۃ الفطر نہ ورگے
زنی خلق خپلو مقتدیانو نه خامخا صدقۃ الفطر غواړي. یو ملا خپل مقتدی ته ویل صدقۃ الفطر راکړه، هغه ویل زه خو غریب یم. ناو توی وی زد امام شافی پا مذہب بانی ما ارچا بانی صدقت الفطر کی پدی وقت کی وز داغا پا مذہب ما مال صدقت الفطر راکا والخام خائی راکا دی او دوی میں یو خبر وکلا چی گولی دا توام دے مسکین لی دا بچالا پا اجرت کی نا ورکے او نبی چالا پا امامت کی ورکے. بعضی خلق دیسی امامانو لخپل صدقت الفطر ورکے او زن پا کلا دیسی موئی چی امامان چی دا ناخلی نو سبا کئی سبا خوری وی وی خاوری دی اخری نوی امامان حرام خوری تو آم و مسکین امام لچی دی نو حلال چی ورکا تو زر و پزی والی لس زر روپی ورکا چستا امام دی قدر ہے وکا خدا کم چی دی مسکینان و حق دی دا والی والی ورکے والی دا اختر خوشحالی وازی ستا لسا دی امام دی وازی دا نور غریبانان بسکی لکا تو آم و مسکین دی زنی پکیر سی وی امامم وی چی زم غریبی ما وی تم غریبی خو نورم پدی کلی که دیر غریبانا نی یوازی ستا دا پارا ورکولو دا پارا سا حجت دی پی دیتون تو آمو مسکین دیکی یو بلا مانا نا الفتح الربانی که شیخ عبدالقادر جیلانی کئی لد خو آغاوی علا دا استحسان دا پارا دی دا وجوب دا پارا نی دی پاک سانو بانی یطیقونو چی وسی کی فدیتون فدیہ دا چی تام دے مسکین دے سمانا روجہ دی نیولی دا دی روجہ سرا ما خام رو جماعتی لم سوک بوزا چال رو جماعتی رو جم ورکا رو جماعتی مورکا لگ ناغوی مقصد ویدار چی ایلا تاکل وحدا زل مقر لگ چھ دی وز کی اینو او دا پا حدیثو کے لئے خبر تا دیر ترغیب راگلے رسول اللہ فرمائی من پتر صائما چاچی یو رو جدار تا رو جماعت ورکو یو رو جاب در داگر چھ سمر سواب کی اینو تا لہم دا سواب اللہ در کئی در رو جماعتی پوجو او بیا رسول اللہ وی دا سواب اللہ چال ورکی اگر کو بی شق تمرا ولو بی تمرا یوک جور چال واخلاو تو وای چی پا دیبانی با رو جمع ماتا کی یوک جور وای پا دیبانی ستا دا تولی ورازی سواب ہوش وای پی دیتون تو عام و مسکین فمان تتوا خیرن فهو خیر لہو دا چی اولا نی مانا شکا چی رو جی پاول وقی پرز نوی لازیمی نوی لگ کہ پی دیوار کے اوکو رو جی ماتے او روجی نیسی چی آقا شکر شین دسی مانا با که پمن تتوا خیرا ترغیب ورکی چی روجی ونیسی کنا دیکھ با دی خیر دیری لگ سوک چی تتوا خیرا پخشالی سرو کی نیک عمل فہو خیر اللہ دا با در پار غوری خوان تسومو خیر لکم کرو جنی وی نیسی تاسو دا با غوری ستاسو دا پار در روجی ماتا ولن آیات کی او مقصد دلتا داشت ترغیب ورکی روجی روجی نیولو کلی خیر زید وانتا سومو خیر لگ دویم قول دسی دی چرا تتوا خیر دا پیدیه سر لگی سوک چیو کی خیران نیک عمل لرا سنگا دیو مسکین پزیر دو مسکینان مارکی کار مالدار سرائی یو کس لار خوراک مورکو دولے ورکا دی یو کس پدے بائی نو پا ہوا خیر اللہ ہو پا دیکھ باری خیر دیری لگ دا بستار پار پیدا من وان تسومو خیر اللہ کم او روچ دی والچرین دا ستاسر پار غوری ان تسومو خیر اللہ خوچکنا دا نسخ مانا پکے نئی او دا یاد چیرے دا چا پا بارکی دا بڑاو دا بڑیگانو پا بارکی یا دا حاملی یا دا مرزی بیا با مانا دای وانتسو مخیر لکم پا دی حال کے کسر دا تکلیف نا روجہ ہوئی نیسی پا دی کبری خیر وی انتسو مرزی روجہ ماتا ہو دا
خدارا کنه چه اگر چه بودایی خورو چه چیونی سی پده گره خیره وان تا سوم خیره دام کیریشی چه داده ده سفر سرو لگی ده مرس سرو لگی پا حالت ده بیماره که یاد سفر که رو جنیوان خیرو لکم پده گره خیره ولی سفر که رو جنیوان که خیر داره سواب بی طول خلق بوزی او تب بی رو جنی تا تب بی تکلیبش یا با بے سبا اسباب برابری گیا با نبرابری نروچی نیولو کی رکھے وانت سومو زنی احل علمو دا سیمانا ہم کئی دا خیریتی تبزیلی ندے روچی نیولو کی دی پایدہ دا سیمانا ہوگا دا مانا ندے چکنی پر دی روچی نیول غوردی او ما تولی هم بہتر دی دے کی دی خیریت مانا تا دی خیریتی ذاتی مراد پروچی نیولو کی پایدی دی دیر خیر پکی دی پایدہ پکی دی که پویی گئی تاسو دا پایدو درو جوبانی پویی گئی چی پتی کسی مرا پایدی شہر رمضان اللذی انزلا فیه القرآن حدل للناس شہر رمضان دا یاد تا مکی سر ربط داری چی مکی ایامن مادودات تا زمیر آجی کا مقدر ہیا دا ایامی مادودات چیلی شہر رمضان دا با خبر شیر مبتدا محضوبی لپا او شهر رمضان با لخا خبر شیر او ہی با ولا مبتدا شی ہی شهر رمضان دویم قول داری چی دا شهر رمضان دا مبتدا او الذی انزل فیه القرآن دا با ولا خبر کی دریم قول داری چی شهر مضاف تے رمضان مضاف اللہ موصوف الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى دا طولو لصفت موصوف لصفتنا دا مضاف اللہ دا شهر شو دا مبتدا شو او فمن شهد منكم الشهر دا ولا خبر شو وغد کافی قیده بدا تیاده مبتدا چی اسم موصول وی دخول دا پاپ خبر کی او الاسم الموصول او الاسم الموصوف با اسم الموصول یا مبتدا دسی او شی چه موصوفی پا اسم موصول سرا لکدل رمضان چی دے شهر رمضان دا رمضان موصوف دے او دا اللذی اسم موصول لسی پت واقع شی زکی پا خبر کے فارا وڑے دو دا غی قیدی پا بینا دیتا با زورت را نشی چی دا پاپ پکی چرے زائد را دیتی کولو تے زورت نشی شہر رمضان میاش دا رمضان چرے اللذی اغا میاش دا انزل فیه القرآن او دا دی مناسبت دا مخی صرف دی لحاظ رے چی میاش دا رمضان دا قرآن سر دیر مناسبت خوری ولی پا میشت رمضان کی دے انسان دے قرآن پو جوانی دے رہا اصلاح کی قرآن ویلو تسا وزگارش او دا غوجر چی حدیثو کی دیر ترغیب راگلے دے قرآن لستلتا خاص کر پشپو دے رمضان شہر رمضان اللذی انزل فیہ القرآن شہر دری آٹھ ٹول حاصل بتائی تعین شہر ما تعظیم شہر کم امیش کے برو جینی سو سمرلوی شان دے داغ امیش داغی بیان بکی لئی میاش در رمضان چی داغ امیش دا انزل فیه القرآن چی قرآن نازل شویر پدی امیش کے رمضان رو جی بلی والغواری دبلی امیش رو جی تنشی نیوالی دا با پدی رمضان کی نیوالغواری صرف دیش ورز شمار پورا کول مقصد نرے پا رمضان کی روجی نیول زرد سوال دلتدا پی رکی تسی اللہ والی نکول چی دیش روجی مقرر کرے امام راغب ہوئی جوائل معالم فرضی علی الاحل اللہ پل احکام چیرے پمیشتو کی پرس کری پمیشت اسلامی میشت ولی لیبادر الانسانو بیہی پی کل وقت من اوقات السنہ
چې د کال په هر ټیم کې د روژو نیولو سره عادت من شي. کله به رمضان چې دی په جمی کې راځي، کله به په اوړي کې راځي، کله به یخني، کله به ګرمي، چې هر یو موسم سره د طبیعت برابر شي، چې هر زمانه کې د روژې د نیولو لایق شي. رمضان ورته ولې وایي رمضان؟ ځینې اهل علم ویلو ترمز المعاصی، دا چې دی ګناهونه ختموي کنه، ګناهونه سوځي. دا میاشت رمضان چې دی ګناهونه سوځي. او چا ویلي چې کوم وخت کې دا نوم د رمضان کې ښودل کېدی شو، نو هغه وخت کې ترمزو پیساز دوخانو د بچو خپی به سوځېدلې، نو ځکه رمه څه ته وایي؟ سوځېدلو دی، ځکه یوه ترمه ده. مخکنی قول لږ بهتره دی. بیا دیات کې شهر ټکی ورته مضاف کړی شهر. ظاهر وایي دا د علماوی رمضان د شهر سره استعمالوه، شهر و رمضان. دی باب کې یو حدیث هم راغلی، رسول الله وایي رمضان مو وایي بلکه شهر رمضان ہوئی. اگر چه اگر حدیث چرے ضعیف دی، دسی احادیث سمجھتا چاگئی کہ رسول اللہ رمضان پا غیر دا شهر نا استعمال کئی. بہتر نا خو بہتر دا دا چه سڑے شهر رمضان ہوئی، خدا بلم ناروان نا دا دسی مویلی شه رمضان. میاش دا رمضان اگر میاش دا چه نازل شه پدی که قرآن کمالی میش دا قرآن پکی نازل شے پری. دی بانی اگر سوال لے، قرآن خو پا دری شکال کی راغلے او دل توی پا رمضان کی راغلے. یو خود سیمانا ہو کہ اون زینا شروع دا نزول شوی دا پدی کی دا قرآن. او یاد سیوا چھ ٹول پا یوزل اسمان دا دنیا تراغلے، کاغا حدیث سیشی پدی شر دای. او بیا دا اسمان رسی لگ لگ نازلی گی شاہ رمضان لذی انہوں دل پیه القرآن. سپیان وی چھ دے کہ ان دل پیه ای پی فرضیتی، ددے رمضان پا فرضیت کی قرآن نازل شوئے نے، ددے پا فرضیت کی میاش دا رمضان چھ رکھا، ددے پا فرضیت کی قرآن نازل شوئے. نو د دینه به دومره اهمیت معلوم شي. رمضان خو هغه خبره ده چې د دې روژې د قرآن په وجه باندې لازم شي. هدن للناس، قرآن قرآن کې قرآن ټکې معرفه اته 50 کړه تر راغلی، اته 50 نکیره چې دی نو لس کړه تر راغلی قرآنن، قرآنه پا اضافه سر دو کرت را گئی انا علینا بیان قرآنه پا اضافه قرآنه فتب قرآنه پا اضافه سر دو کرت استعمال چه. کلر قرآن معنی سی نفس قرآت انا قرآن الفجر سورت اسراء کیل تمانا نفس قرآت حرالی ویدیو قرآن دا مبالغی سیغلا پا قرآت کی مانا پکی دیرہ دا مبالغی پکی او چاویلی دا دا مصدر سیغہ دا قرآن دیکی مانا یا دا قرن دا یا دا قر ایدہ لگ یو بل سر یو دے شیوی دی یا دا لستلو لستل کی گی ذکو تا قرآن ہوئی حدل الناس پدس حال کے چیدے کی ہدایت دے دے انسانانو لپارا دا حال دے دا حدن دا قرآن دا سی کتاب دے چی ہدایت دے دے انسانانو او دا سی او بیناتینا او پدسی حال کے چدے کے واضح خبری دی من الہدا دہداتنا گر دو کرتی ہدن راوڑا قرآن کی وی یو زلوی ہدن گیوی الہدا تفسیر کبیر او قاسمی وی ہدن مانا سر پی نفسی دیات پکیرے او الہدا سر مانا الہدایت المنقولہ من الکتب السابقہ قرآن کی دمکنو کتابوں نم ہدایات را نقل شیخ پل ہدایاتم پکیر دمکنو کتابوں نم را نقل شیخ یاد سیوا اول ہدایات چرے ہدایات دے دویم ہدایات چرے اعجاز دا قرآن
معجز کتاب دی یاد شیوا اولنے ہدایت احکام دی او رست ہدایت سرے واقعات دسی خبری پکی دی واقعی مختلف واقعی پکی دی بینات من الہدا ہدا سرے من المرشدتو الالحق دا سی واضح خبری پکی دی چھ انسان حق ترا کاگی حق طرف تیرا ولی لگ والفرقان او دسی پدسی حال کے والفرقان واضح خبری پکی دا سنری دا جدا کون کی دا حق و دا باطل دا سی خبری پکی دی فمن شہد منکم الشارع فائی سببیہ کے پیو توجیبان اولنی توجیہ کے وفائی سببیہ شی فاولنو دوانو توجیہات او یا چی دا مبتدام و تزمین دا مانا دا شرط لرا زکی فارا ولی دا فمن شہید منکم شار چی دا سی دمر الوی میشت رکانا فمن شہید اغسو که شہید منکم شہر شہید علم پمانا سرکا اغا انسان شہید منکم چاہا پویشی پتو تولگی ستاسونا الشہرہ دمیشتی سوکچی پویشی ستاسونا پمیشتا بانی دا شہرہ بولم پول بیشی چاہتا پتو لگی گی دمیشت نو پلی اسمہ دمیشتی رو جو نیسی او یاد سیر چی شہیدہ را آغا سوکا چیوینی ستاسو نمیش من شہیدہ میں نکوم شہر دسی انتویرشی چی شہیدہ میں نکوم شہر وی پا کور کے پا دے میش کے دابا ما پول پی ہی شی لگ نا سوک چیوی ستاسو نا پا دے میش کے پا کور کے فلی اسم ہو رو جدیونی سی دیکھے دسی انوے لے چھے من را آمین کم شہا چھے میشتن سوک ویدی لگ دائی ذکر ندیوی لی چھے من را آمین کم شہا رہن دیوی لی ولی لی دل دا ہر چا ضرور ندی کر دا ضرور ندی چکنی آریو سڑے دی میشوینی دا پکی ضرور ندی پا دی خبر بانی خبر دل کرتا ضرور ندی دو دینا چھے پتر تولی چھے او میش در رمضان دا وقت را حدیثو کم داشتکن رسول اللہ وی سومو لی رؤیتی وابتی رو لی رؤیتی بس چھے دا میش کے دی میش چکر تولی دلیشا لی رؤیتی دس چھے ندی ویلی چھے تی ویلی بس میش چھے ولی دلیشا تا تا پتا ولی گی دلی بس رو جلی سکر او کل چھے میش سر تا ورسی دلی او بیتا پورا شوا بے ایما تاکی لگی او دا قول دے دے جمہور و اہل علمو لکا سنگ چے دے آت نظاہرن بالمی دے آت کے اللہ دے سینے دیوی چے من شایدہ من کو مشار دے سینے دیوی چے دے خپلی علاقی خلق بمیشینی دے سینے دیوی بلکہ من شایدہ مانا با نظام پیگ مانا چے پدے میش کے دے میش کے پتہ دتا ولی گیا نو چے پتہ دتا ولی گیا نو پلی اسم ہو رو جوینی سبر کستا پا علاقہ کی روجہ لیا میش لی جل شیوی او کنی لی جل شیوی خروجہ ہو نیسا علماء یہ خبر اکی دے دے کی تفصیلا چی اختلاف دا مطالع و لیتبار شتک نشتا دا جمہور علماء و قول دارے چی نشتا اختلاف دا مطالع و لیتبار نشتا ولی یو خود قرآن نم دسی معلومی چی بس تا تا دا میش تی پتا ولی گی ان روجہ نیسا کرا دسی نیدی ویدی چی گنیاری علاقی والا خلق بے پخپل اخپل دویم سوال لس احادیث دی پدی باب کی چھ رسول اللہ مطلقاً دسی ویدی چھ سومو لی رؤیتی وابترو لی رؤیتی بس نفسی پلی دلوبانی نیسا پلی دلوبانی ماتا ہویا دائی پکنی دی ویدی چھ داری علاقی والا بے زال لزال لئی نلد جانب مقابل تا یو حدیث صرف دا قریب دے لگ چھ قریب وی زو مسلمی ولی گلم دا معاویہ خواتا او ماوی پشام کی رو میش اولی دلا دو جمعی پشپبانی من میش اولی زو چھوی مدینی تر عالم ما عبداللہ ابن عباس زمانہ تا پوز تاسو میش کلی لی دلی وی ماوی تویل دو جمعی پشپا وی ما تانگوی لی
چه منگ تا مو خود خالی پشپا باندی دی نو عبداللہ ابن عباس و طویلی منگ با دارو جی دیش پورا کو منگ با دارو جی داگر چانتا نیسو تر سو پوریم چیلی دلی نیلی او الحاکزا امرنا رسول اللہ منگ تا دقشان حکم کلی رسول اللہ در دقی حدیث مبارکی سلور جواب زرقانی کری خ جواب دل تدا دے لگ چی ما نرا مخ کی خومنگتا دے میشت دلی دلو علم نو راکرے شے وہ سراتون کی زمانہ کے بے منگا یا خو بے میش ہوئینو نو بس رو جب ما دو او کنوان راتون کی زمانہ کے بے دیش منگ بے پورا کر رہا خبر حاکزا کی رستنی خبر تا اشارہ رہا اور دیر اہل علم ویلی چی دا رستنے قول دا عبداللہ ابن عباس اجتہاد دے بل پدی اختلاف دا مطالعو کی دیر نقصان پی رہ کی گری دے لکا مثلا سودی والا چی دا شام او دا دغب پمینز کی مثلا دا این مطالعو لا اعتبار ورقی لگ نو دا شام او دا مدینی پمینز کی وسوا کلومیٹر او بل طرف تا دا سودی زن زین لکا مثلا ریاض چیرے دا مدینی نا مثلا دا دا مکی نا سوال سوا کلیمیٹر ہے بیا خود اسے موقع کا چی پسودی کلی پکارا چی دو زی رو جوا درش یو خا یو دے پا یو وقت کی نیسی بل لے بلکہ پا دی ملک بم بیدے سی کول گواری دا سمر پاسی لے چی پدا گا حدیث کرا گلی دا کراچی نا دے دے پوری تقریبا دو زر کلیمیٹر ہے بیا خود دلتم یو دو دری زی رو جی نیول گواری دا خبر اب دمر فساد تو ورسی گی چی پا ہر دیکھ بعد مسلمانانو اتفاق ختم شی رہی تقریبا پلس و وجوہ سرا دا قول بہتر ہے اور رسول اللہ یو خبر کلی پر باب کی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ویل ویل سومکم حین تسومون وعیدکم یوم توعید بس چی کل طول دنیا وی چی روجہ دا نو روجہ دا چی طول دنیا وی چی بوزہ دا نو بوزہ دا انگریزان او دا دنیا کافران چی دی د خپل اتفاق د نخرا پاول د پارا د شپې او د ورځې له حاضر نه یو ځای کې شپه ورځ مخکې دومره فاصلې په منځ کې چې یو ځای کې شپه او په بل ځای کې ورځې خو چې کومه د خوشحالۍ ورځې وي نو پای کې فرق نه راولي ولې چې اختلاف اتفاق خراب نه شي نو خد حاله چې من شهید من کوم شهر په لیسو چې پته درته ولګي چې مې شراخه تیرا نو بس روزه ونیسه کار ومن کان مریضن والا سفر دی جملہ کے یہ سوال پیدا ہو سوال دارے چی دا خبر خو مخ کے شوی رکا یو زلی ویلی چی من کانا من کو مریضن دویم زلی ولی روی دار یو خدا رے چی اگا مخ کے رخصت چیرے دا دا ایام البیز پبارکی او دل تا چی دا رخصت تے کنا دا دا ایام البیز پبارکی نے دا دا رمضان پبارکی ذکر دا دوزر دا غزی کر دویم پر قیدہ سیوکا چھے مخ کے ذے کے چھے کل دا حکم بیان شو چھے من کانا من کو مریضہ دا خو بیان شو چھے منز کے دا خبر پیر ترالا چھے فمن شہید من کو مشہر نو ذہن کے دا رازی چھے اس با آغا رخصتونم چکم دین آغا با منسوخ شیوی لکا اس با پسپر کے روجہ ما تول نہیں جائز پہ بیمارے کے بنی جائز نا اللہوئی چھے نا آغا رخصت پخ پل زیبانی باقی دے روجہ شی ما تول نو دے دو جنے دا حکم دے تو زمانگ دا شیخانو پہ اصلاح کی اعادہ لی بعد الاحد وی ولی پاسیلہ پکری رہ را لکا بیر تے اخپل خبرہ واپس کر دسی امتشی ویلے دے تا اعادہ وی دو جنے دا اختلاف دا علالو دو جنے سنگا مخیزے کی دسی ویلی و روجہ و ماتا کئی پسفر کی اللہ تو نا نو وسی بیرتا دا حکم واپس کو ولی بیان دا علتون ہو سرکے سفر کی رجمات وال جائز دی بیماری کی جائز دی دا دی علتون دا وجہ ومن کانا مریضا چوکچیوی بیماریا وی پا سفر بانے نو پا دبانے شمار دے دور زنورو یوری دلاؤ بکم الیسر دا علتون ہو سوارا یوری دلاؤ بکم الیسر اللہ غواری پتا سمانے اسانتیاں داد صرف پارا علت دے داد دیر پارا علت دے چو روجی شے ماتا والے روجی ماتا وال جائز دی پسفر کے پا بیمارائی کی ولی ذکر اللہ دبانے اسانتیاں غواری والے
نو دا یو اهم خبره بنده چې څومره احکام د تاسانی کی نو خره کرا الله لبانی اسانتیا غواړي یرید الله بكم اليسر. امام شعبی بویلی رحمه الله اذا اختلف عليك امران فان ايسرهما اقرب الى الحق. چتابه نکله د دو خبرو اشتبارا شي چې دا بس سم یو کدا بس سم نو کما چې پکې حق ته ډیر نږدې وي کا ناغا آسان وي چې کما ډیر آسان او بس دقه به حق ته نږدې وي. یو خبر یو شان تر بل بل خو چې کما پکې ولی قران کې زی په زی الله وي یرید الله بكم اليسر کله الله وي ما جعل علیکم فی الدین من حرج او رسول الله وي انکم امه تاسو دسی امت وی چې الله په تاسو باندې د اسانتیا اراده کوي او رسول الله فرمایي زخ الله را لېږلې ما بس حنفیت سمحا زه الله په آسان دین را لېږلې. یرید الله بكم اليسر ملا لقاری دا زنی امامانو خپل د احناف قول نقل کوي چې یو انسان وي هغه یو مثلا په دې مذاهبو کې داسې ویکار کوي چې په یو مسله کې مثلا په یو مذهب باندې عمل کوي او په بل مذهب نو آیا دا قول جایز دی؟ شپږم جز کې د دې حدیث ته لاندې لیکي چې یسرو ولا تعسر. نو هغه وی او دا جایز دی. ولې جایز دی؟ ځکه بس الله په قرآن او حدیث کې داسې خبرې کوي نبی دا خبره کوي چې آسانتیا چې کوم یو خبره آسان ای بس هغه باندې عمل کول پکار. نو ځینې خلک چې دا خبره کوي وي خپل کتابونو کې وګوري چې ستاسو کتابونو کې هم داسې لیکي چې کوم آسان ای په هغې باندې ته عمل کوي نو دا ګنا نه ده دا ناروا. اگر که موږ سره د دې نه داسې وایو چې داسې آسانه باندې عمل کول چې د هغې ثبوت په قرآن او حدیث کې دا دلیل دی د حقانیت دا دلیل دی د حق ځکه د هغې حدیث کې راغلي رسول الله وي ولا يشاد الدين احد الا غلبا د دین سره مقابله مکه دین کې به په سختو باندې عمل نه کوي چېګنې سخت به کومه که داسې کې دین به د باندې غالب شي بله ورځ به نه ټول دین پاتې شي. یرید الله بكم اليسر الله اراده کوي د اسانتیا هر یو کار کے احکام کے اللہ تعالیٰ آسانتیا ارادہ کے ہر حکم کے اللہ دا غواڑی چتا سبانی آسان حکم لازم. ولا یریدوہ بکم العسرا دا لا یریدوہ بکم العسر دا دا سشی علت دے دا علت دے دے خبری چھ نور ورزی معین ربانی فرض ندی معین ورزی قضائی براوڑی خو معین ورزی قضائی بنراوڑی ولی زکا لا یریدو بکم العسرا اللہ سختی نہ غواڑی نہ زکے معین اور ذربان پ قضا کے لازم نہ کی دلا یریدو بکم العسر مقصد دلتا دارے چی احکامو کی اللہ پتا سو سختی نہ غواڑی پاوامر و نواہیو کی سختی اللہ نہ غواڑی دا مقصد بینوے چې دا کم سخت سخت کارونه چې انسانان کوي ګنې دا د الله د ارادې د لاندې نه دي هغه هم د الله د ارادې د لاندې دی کې د لا یریدو معنی سره الله په احکام او اوامرو نواهیو کې سختي نه غواړي په بندګانو. ولتکملوا العدة دا علت دی د بلې خبرې لپاره سوال دا دی چې په موږ باندې د نورو ورځو قضایي ولې لازم شوه نور ورځو کې د دې روزي قضایي برا وړل غواړي دا ولې دا عدة من ایام اخر ولې شو جواب ولې تکمل العدة چې پوره کې تاسو شمار د میاشت د روزو قضایي خو ذکر اورل غواړي چې هغه شمار خو پوره شي کنه شمار تاسو پوره کې. نو بل سوال پیدا شو چې الله را باندې دا قضا ولې لازمه کوي ولی ربانی دا سی ویلی چ قضا بے راوڑای خاما دی وجدانا ولی تکبر اللہ چ دا اللہ لوی ہوئے دا اللہ تکبیر ہوئے
د الله بړای قولن او عملن بیان کئ ځکه الله وای چې خزای به راوړي نو سوال دار چې دا ټول نفس روجی رابانی پرس کلی ولی دا احکام دار رابانی ولی پرس کلی جواب داده ولعلکم تشکرون شکر سره معنا پری احکام باندې عمل کول دا ذریعہ د شکر د استلو ذکر د باندې دا احکام فرض کړی دی آیات کې لتکبر الله علی ما هداکم دا اعلی چې دی په سیله د تکبرون کې تکبرو کې ولې راوړي لتکبر الله علی ما هداکم جواب دې سره چې دا متضمن دی معنا د حمد لا ذکر پسیلہ کے اعلی راو لتکبر اللہ حامدین علی ما هداکم دلال وی بووی پدس حال کے چستائن بووی دلال پاغس چتا ستے کم ہدایت کے علی ما هداکم نو ذکر پسیلہ دے تکبرو کے اعلی راو دیرے تکبر اللہ علی ما هداکم دلی تک تکبیر نہ دلتا سم مراد دے لے تکبر اللہ علی ما هداکم یو قول دے سرے چھے ابن کثیر وی دلتا مراد سرے دے عبادت سر ترسیدلو پو وقت کی تکبیر وی المراد لے تکبر اللہ علی ما هداکم ابن کثیر ایدے سے مانا کی اے لے تذکر اللہ عند انقضاء عبادات کو ہر عبادت چھے سر تورسے آخر کی دلال تکبیر وایا دلال لوی وایا آغت تک تکبیر ویل حدیث و سیحہ و کراغلی عبداللہ ابن عباس وی ما کننا نعرفو انقضاء صلاة الا بالتکبیری منگو دمانز سر ترسیدل نپی جندل مگر فا اللہ اکبر وی چا اللہ اکبر بخلقو وی نو منگتا و پتا ولی چی من سر تورسی عبداللہ ابن عباس سے خورو کیوں کیا عبداللہ ابن عباس سے بوئی منگ با تبا سنگ پتہ لگی دلا چی من سر تورتی خلقو با اللہ اکبر ہوا مانزا پسی رسو لتکبر اللہ علی ما هداکم غرد سی نا شیخ ان اللہ کتاب کی ملکی پر از مانزا پسی ہر ذکر پزور کول ہم جائز دی غردارا چی تکبیر پزور بانی ہوئے لیش سنگ چی صحیح حدیث عبداللہ ابن عباس کرا گری ہے امام بخاری دارا ہو رہے لتکبر اللہ علی ما هداکم او دید تکبیر نمورات شاہ ولی اللہ سے بوئی تکبیرات العیدین ہم کی دیش روجد سر تورس والا لتکبر اللہ علی ما هداکم دختر پورز بانی تکبیر نوائے کرنے او داد جمہور اہل علم قول لے چھے وڑو کی اختر کم تکبیرو نوے لشتا او لوی اختر کم تکبیرو نوے لشتا صحیح حدیث و کراغری صحابہ اکرام عبداللہ ابن عمر وی منگ بچی اختر وڑو کی اختر مانزل اتلو تکبیرو نوے او چھے ناس بو پیوزے کی پا مسلح کی ادگاگ پزور زور بابانی منگ تکبیرو نوے سو پورے بچی امام نورا و تینو منگ با پزور بابانی تکبیرو نوے تکبر اللہ علی ما هداکم قاسمی وی دی امام بوانی پا مذہب دانے رے تکبیرو نویل چاگا دا اولو کی اختر پورز بانے تکبیرو نو تا سنت نوی خود صحیح قول دارے چھے تکبیرو نو دا اولو کی اختر پورز وائے ویل ہم سنت لتکبر اللہ علی ما هداکم علی ما هداکم یو خب دا مانائی چاگا طریقہ بانے بد اللہ تک تکبیر رے چھے اللہ را تا خود نہ کئی زان نہ بطریقی نہ جوڑے رے او دوی مانا دا سیرا علا ما هداکم چی کم الفاظی دا تکودری اقبان بیوے زان نبدا تکبیر الفاظ نجوڑے رہے نو که جہران ویلی جہران بیوے او که خوبیتا نبی چیرے تکم طریقہ خودری کر دیکی دوی مانا دا سیرا علا ما هداکم دلال لویو آیا پاغ دین مانے چی تاسو تے خودلے رہے پدی دلال لویو آیا شکر واسا دلال چی اللہ شکر ہے چی منگ تری دین خواہ دے دے ہدایت چی تر اللہ کرے دے کرن پدے بانے دا اللہ تکبیر ہوا ہے دا اللہ شکر ادا دے
ولعلكم تشكرون او دير پارا چتا سو شکر باسي دا لعلكم تشكرون اشرع ذلك دا احکام اللہ دیر پار لازم کری نی مشروع کری چ شکر باسي اللہ شکر سره د الله په احکام او عمل کول دا ذریعہ د شکر د الله